بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم واخ مبخينا چارشنبه د وګیا سن بلی دوه او د اگست میاشتې سره رښتمنه ته دا شمشاد او تاسو دلته سبا جو خبرې ټولګه ګوري په دې خبرې ټولګه کې باندې هوا سیمه نړۍ له مهمو مسایلو خبرو په سر کې هم د نن ورځې د سو مهم خبرونو سر ټکی نړۍ افغانستان نشي هیرولی. د ناټو پخوانی سرمنشي له لویدیځو غواړي د طالبانو د مخالفینو ملاتړ وکړي. جزایي او حقوقي دوسیې له لوی څارنوالۍ اخیستل کېږي. وروسته له دې به ستره محکمه دغه قضیه څېړي. او د امریکا وایي ځواکونو پر سوریه یو ځل بیا سخت بریدونه کړي. سم خراغلاس بشپړ خبرونه تازه او صحیح مته د مالی اقتصاد او د کلیو بیرغمنی او پراختیا وزارتونه باید د هغو شرکتونو پورونه ورکړي چې حکومت یې پوروړی دی. د رئیس الوزرا په مشرۍ د کابینې په څلورمه غونډه کې دغو وزارتونو ته دنده وسپارل شوه چې د ښاروالۍ د استازو په ګډون د دغو پورونو لپاره طرحه جوړه کړي. اخو د پوهنې وزرا سرپرست نورالله منیر په مشرۍ پلاوي ته هم دنده وسپارل شوه چې پر جوړ شوي نصاب غور وکړي او بیا خپل نظر له کابینې سره شریک کړي. د کابینې په دغه غونډه کې اداري کمیسیون ته هم دنده سپارل شوې چې د یو شخص په نوم له یوې ډېرو تذکرو لغوې یا هم په کاغذي تذکرو کې د نوم تخلص ولایت او د عمر اصلاح کولو په اړه جوړ شوي طرزالعمل بشپړ او څېړي او خپل نظر د کابینې په غونډه کې شریک کړي. نړۍ نشي کولی چې افغانستان هیر کړي. د ناټو پخواني قمندان اندراس فوک راسموسن له لویدیځو هیوادونو غوښتي چې د اسلامي امارات پر وړاندې له جنګېدونکو ډلو ملاتړ وکړي. هغه پر خپل ټویټر لیکلي نړۍ افغانستان نشي هیرولی. راسموسن پر نړۍ د طالبانو د مخالفینو د ملاتړ غږ وروسته له هغې کوي چې امریکا تر دې وړاندې ویلي وو د امارات پر وړاندې د جګړه کوونکو ډلو ملاتړ نه کوي. په ابوظبي کمپ کې افغان کډوال لاریون کړی دی. په متحده عرب اماراتو کې بند پاتې افغان کډوال له تېر اګست میاشتې راهیسې هلته پراته دي. دغه افغان کډوال وایي د امریکا د نه پاملرنې له امله یې لاریون کړی دی. دوی له امریکا او لویدیځو هیوادونو غواړي چې دوی ژر له دغه کمپونو وباسي. اخو ویل کېږي چې امریکا له دوی سره ژمنه کړې وه چې د روانې اګست میاشتې تر وروستیو پورې به له متحده عرب اماراتو وباسي او امریکا ته به یې د لیږد بهیر بیا پیل شي. د افغانستان په خوانی ولسمشر د یونماله سرپرست سره کتلي دي. حامد کرزي او د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د استازولۍ سرپرست مارک سپوزل د روان وضعیت په اړه خبرې اترې کړې دي. د کرزي مطبوعاتي دفتر ویلي په دې ناسته کې د هیواد او سیمې د روانو موضوعاتو تر څنګ د نجونو د ښوونځیو پر بیا پیل هم خبرې شوې دي. د دواړو لورو ترمنځ د خبرو پر مهال په افغانستان کې د تلپاتې سولې ټیکاو او پر بین الافغاني مذاکراتو هم ټینګار شوی دی. افغان کډوال په امریکا کې د اوسېدو ځای نشي پیدا کولی. د سی ان ان د راپور له مخې د تخلید بهیر پر مهال څه باندې 15,000 افغانان امریکا ته لیږدول شوي خو ګډ شمېر یې د کورونو د پیدا کولو پسې ګرځي. د سی ان ان راپور وایي امریکا کې د کورونو کرایه ډېره لوړه ده، همدا لامل دی چې ډېری افغان کډوال د اوسېدو ځای په موندلو کې ستونزه لري. هغه کسان چې د افغان امریکایي موسسې مسؤلین دي هم له دغې ستونزې سره مخ دي. د دغې موسسې مسؤول جوزف ازام وایي د افغان کډوالو لپاره دا ډېره ستونزمنه ده چې ژر کورونه پیدا کړي. د برښنا شرکت نوای اجرایي رئیس معرفي شو. ملا محمد حنیف حمزه تېره ورځ په رسمي توګه د افغانستان د برښنا شرکت د عمومي اجرایي رئیس په توګه کارکوونکو ته معرفي شو او خپله دنده یې پیل کړه. ویل کېږي چې ملا حمزه څه موده وړاندې د اسلامي امارات د امیر المؤمنین د حکم پر بنسټ دغه موقف ته معرفي شوی و. بلخ کې د کیمیاوي سرې و تولیدي فابریکې وتړل شوې. د بلخ ولایت د اطلاعاتو کلتور رئیس وایي چې په دغه ولایت کې د استخباراتو ریاست په هغه فابریکې تړلې دي چې کیمیاوي سره یې تولیدوله. د دغه ولایت د اطلاعاتو کلتور رئیس مولوي ذبیح الله نوراني وایي چې دوی 15,000 بورۍ بې کیفیته سره کشف کړه چې دغو فابریکو تولیده کړې وه. د بلخ ولایتي چارواکي وایي په دې تړه بې نهه تنه نیولي هم دي او وو فابریکې هم تړلې دي.
لو ترمالي نور د حقوقي او جزائي قضيو د تيرني او نظارت صلاحيت نه لري د اسلام امارات د امير المؤمنين شيخ عبد الله خونزاده د حکم پر بنسټ لدی ورسته لوی ترنوالي جزائي او حقوقي قضيه نشي تيرلای د شيخ عبد الله دغه حکم پر اساس ورته دوسيه ک د لوی ترمالي تر لاس لاندې وي زرد ستر محکمه ته واسو شي دغه قضيه بل دی ورسته د محاکم لوري تيرل کیږي بلکې چې د امارات په تیري واکمنۍ کې هم د جزاء ډيري قضيه د ستر محکمه لوري کیږي د رسنوی د تخطای کمیسیون خپل لمړی ناس وکړه د سلم امارات وین زبی الله مجاهد پر خپل ټویټر باندې لیکلی چې د رسنوی پر وړاندې د توثیر خپل د رسنوی د سرغړونو د مخنیوي لپاره د تخطوی د مخنیوي کمیسیون فعال شو مجاهد په ولر ټویټر ویټینو کې ویلي چې د اطلاعات او کلتور وزارت د سرپرست ملا خیر الله خیر خوا په مشرۍ دغه ناس وشو په دغه کمیسیون کې یو شمېر راغیز لرونکي رسنۍ زیرې هم غړیتوب درلود مجاهد وایي دغه کمیسیون به اونیزې ناستې کوي او د رسنۍ اړوند ستونزې به څېړي چې حل لار ورته پیدا کړي د تیر نظام د محبسونو عمومي رئیس له افغان شخصیتونو سره د تماس کمیسیون په هڅو هېواد ته راستون شو تورن جنرال عبدالسلام بخشي تېر ورځ بیرته کابل ته راغلی دی د افغان شخصیتونو سره د اړیکو کمیسیون پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د روان کال په زمري میاشت کې 130 تنه هېواد ته راستانه شوي دغه کمیسیون وایي دغه کسان د یاد کمیسیون په هڅو له بېلابېلو هېوادونو افغانستان ته راغلي دي بهر ته د طالب مشرانو د سفرونو د معافیت په تړاو د امنیه شورا دویمه ناسته هم بې پایلې پای ته ورسېده دغه ناسته هم د نظر اختلاف له امله بې نتیجې وه خو تر څو چې وروستۍ پرېکړه نه وي شوې په تور لیست کې شامل طالب چارواکي بهر ته سفر نه شي کولی چین او روسیه غواړي چې طالبان تر یوې جغرافي محدوده نه شي او د دې هېوادونو ته د هم ته اجازه ولري امریکا او یو شمېر اروپایي ټولنه بیا هڅه کوي چې د طالبانو سفرونه تر قطر محدود شي او نورو هېوادونو ته لاړ نه شي کارپوهان د بندیزونو خلاف دي او باور لري چې ناسمې پایلې د افغانانو په ژوند منفي اغېزې کوي د طالب مشرانو د سفر پر معافیت د ملګرو ملتونو امنیت شورا دوی مناسه هم د چین او روسیې د مخالفت له امله بې پایلې پای ته رسېدلې ده امریکا برېټانیا او فرانسه په یو دریز دی او هڅه کوي چې د طالب مشرانو پر سفرونو محدودیت ولګوي او یوازې تر قطر محدود کړي خو تر هغې چې وروستۍ پریکړه معلومیږي طالب مشران نشي کولی چې بهر ته سفر وکړي تحلیل کوونکي وایي په سفرونو بندیزونه د افغانستان د مسلې حل سره مرسته نشي کولی افغانستان د نړۍ د لاین فک جز په توګه له نړۍ سره اړیکو راشه درشه او تعامل ته اړتیا لري او د دغه تعامل د تامین لپاره اړتیا دا یې هغه څوک چې د افغانستان واک چلوي حداقل باید نړۍ ته د راشه درشه اسانتیا ولري او کوم محدودیت موجود نه وي دوی کولی شي چې په خپلو کومکونو باندې ځینې شرطونه ولګوي چې د هغې طریقې نه په دوی باندې فشار وارد کړي نه د بندیزونو د طریقې نه دا د افغانستان د ملت سره کومه مرسته نه کوي دوی کولای شي چې د افغانستان خلک د غږ رسولو لپاره د چارواکو سره بهتره فشارونه د خبرو له طریقې نه وارد کړي اسلامي امارت پر طالب مشرانو بندیزونه د دوهې له هوکړې سرغړونه بولي پر نږدې دیارلس طالب مشرانو د سفر بندیز دی او ښایي په دې تړاو بله ناسته دا بندیز وتنو ته راټیټ کړي په نهایت کې ملګري ملتونه او امریکا دا کار د دې لپاره کوي چې طالبان غوښتنې ومني تر څو دوی ته په افغانستان کې د سیاسي ښکېلتیا لپاره ځای پیدا شي طالبانو له دې وړاندې ویلي چې نړیوالو ته له خپلو ګټو نه تیریږي زموږ غوښتنه خو دا ده د امنیت شورا او د ټولو نړیوالو هیوادونو سره چې د اسلامي امارت سره د تعاملاتو د ډیپلوماتیکو برخو کې پرمختګ رامنځته شي د فشارونو اعمال د هغو ناکامو پالیسیو تجربو تکرار موږ په دې باور یو چې دا د هیچا په ګټه نه ده د هیڅ لوري په ګټه نه ده لکه څنګه چې په تیر کې نتیجه نه درلوده له دې وروسته یې نه لري بهر ته د طالب مشرانو د سفرونو محدودیت موده د اګست په 6مه نیټه پای ته ورسېده د دې مودې د تمدید یا نویو بندیزونو په تړاو دوه ناستې بې پایلې پای ته ورسېدې خو ملګرو ملتونو کې خبرې روانې دي چې روسیه چین او امریکا پرې یوې پایلې ته ورسېږي تحلیل دا ده چې امریکا هڅه کوي خپل فشارونه زیات کړي او طالبان وډار کړي چې له چین او روسیې سره نږدې اړیکې ونه پالي پر همدې موضوع بس لپاره راسره د سکایپ لارې د چارو شنونکي ښاغلی اسدالله ندیم دی سلامونه ندیم څه وخت خیر بله ندیم څه زما اواز کته سورې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د طالبانو په دیارلسو غړو باندې د معافیت موده پای ته رسولې ده او د دوی پر سر اختلاف لري فکر کوي دغه اختلاف د څه لپاره ده مننه تاسو د شمشاد تلویزیون درنو لیدونکو ته سلامونه اونۍ کې هیله لرم
موضوع تحریم ها برداشتن تحریم ها یک موضوع اصولی شورای امنیت نسبت به رهبری طالبان است. باید داشته باشیم در سال 2011 شورای امنیت کمیته تحریم شورای امنیت پیشنهاد کرد که 135 عضو طالبان مورد تحریم قرار بده. از جمله سفرشان در خارج از کشور منع بود، دارایی‌هاشان باید مسدود می‌شد و از جمله. اما بعدا این امریکایی ها سر که برای طالب ها پیشکش کردن، طالب ها در قدرت که رسیدن تا حدی مدیون امریکایی ها باشن، به قطر دفتر داد، در اونجا معرفی شد با جهان، ضرورت شد برای اینا که در خارج سفر کنن، با کشورهای مختلف در تماس باشن. اینمی تماس ها، اینمی سفر ها سبب شد که طالب ها در سطح بین المللی معرفی شوند، رشد کنند، شناخته شوند. این باید مدیون امریکایی ها باشن. اما حالا در این مورد نظر امریکایی ها تا حدی تغییر کردن. این هم نسبت به رفتار خود طالبان است. طالبان به قدرت رسیدن، بعد از اون که در قدرت می رسیدن این مسئله در مد نظر می گرفتن که در دیپلماسی، در سیاست هیچ چیز در جای خود ثابت نمی مانه، حساب نمی شن. همه چیز در حرکت، در تحول است. اما طالبان در سیاست شان هیچ نوع تحول نمی آوردن، هیچ نوع حرکت نمی آوردن و از سابق خیلی بدتر شد. اینا هم سیاست دوره اول خود ادامه دادن. این البته این سیاست مورد قبول جهانی ها نیست. درست است که چین و روسیه مخالف حال امریکایی هاست به خاطر تمدید ممانعت سفر، برداشتن ممانعت سفر بر اعضای رهبری طالبان، اما اونا هم میرن نمیپذیرن، چون به خاطر از اینکه در حال حاضر به خاطر اوکراین و تایوان مناسبات چین و امریکا با روسیه، چین و روسیه با امریکا و غرب بسیار خیت شده، از اون خاطر مسئله پیشکش میکنند که یک چیز امتیاز بگیرند. اما روسیه و چین نمیتونه در این مورد، در مورد طالبان، از روسیه و از امریکا و متحدین امریکایی امتیاز بگیرند، چون که یک مسئله اصولی است. مطالباتی که امریکایی ها دارد با رهبری طالبان، مطالبات نیست که خارج از شهر باشه، خارج از این سیاست افغانی باشه، خارج از این باشه که کسی بوی که ما قبول کرده نمیتونیم. بسیار زیاد عادی سن، اما مطالباتی است که مردم افغانستان هم این تقاضا دارند. بنابراین من گمان میکنم بالاخره به فیصله شورای امنیت میرسه، چون در جلسه گذشته شان بعضی از اعضای شورای امنیت بخصوص چین و روسیه طرفدار از این بودن که باید ممانعت سفر همچنان برداشته شود تا سه ماه دیگر. بله. کمیته تحریم ها ایردن دست واقعی نشد. ممکن یک جور آمد شود و فقط بر اشترچ و هفت عضو رهبری طالبان تحریم هستند، او هم تنها به دوحه یا قطر ممانعت سفر برداشته شود. این در حقیقت حلال کار طالبان نیست. طالبان نیاز دارند که به صورت کل ممانعت سفرشان، تحریم ها برداشته شود سرشان. اما در این راستا لازم است که طالبان بعضی شرایط را بپذیرند، بپذیرند که اینا به دولت آمدند، بپذیرند که اینا حاکم شدند، بپذیرند که اینا مسئولیت افغانستان دارند، مسئولیت دولت افغانستان دارند. دولت افغانستان باید، دولت افغانستان در برابر ملت افغانستان مسئول است. اینا باید تماس باشن، در رابطه بله. باشن ندیم با جهان بله. خارج با... بله ندیم سست از بخبر که دست مویل شد چی در رشته کم اختلافات چی در ملگر ملتون دمنا شورا لور پر طالبان بندی شویدی دلتا پا کردن نا دخبل طالب چارواکو دیا و سلسله کرنو لکبل شویدی خبل در طالبان و کرن فعالیتون دو دی کار کرد دلتا پا کردن نا پا فانستان که سمرا مستقیم اغیز دلو دلشی دو دو اختلافاتو پا منزگی البته همه رفتار طالبان است، روی کرد طالبان است، سیاست طالبان است که بعضی کشورهای اعضای دائمی شورای امنیت وا داشته که به سفر از اینا ممانعت وضع کنند، دیگر تمدید نکنند. این رفتار طالبان است، نه رفتار از کشورهای دیگر. چرا هیچ کشوری در جهان علنا اعلان نکرده که علیه دولت که حاکم است این طالبان است موضع گیری کنند؟ فقط میخواهند که طالبان بعض شرایط، بعض تقاضا ها را برآورده کنند. اون تقاضا هست که در حقیقت خلاف منافع افغانستان نیست. حالا چین و روسیه مخالفت داره که با امریکایی ها که نباید این تحریم ها دوباره وضع شود، اما موضوع از اونا اصولی نیست، چون که نمیتونند چانه زنی کنند از راه دیپلماتیک، از راه منطقی، چون که رفتار طالبان بخصوص رهبر
القاعده که در کابل بود و امریکایی ها دامی کنه کنه کشتن، این سبب میشه که این امریکایی ها از یک موضوع حاکمتر برخوردار باشند نسبت به این چون زنی. بنابراین این موجودگیری چین و روسیه به درد طالبا نمیخوره، از طالبا اونو کاملا حمایت کردن نمیتونند. بهتر است که طالبا خودشان ابتکار به دست بگیرن، تغییر در خود بیارن. مثلا در چند جهت میتونن اینا تغییر بیارن. اول چیز که اینا مطالبات جامعه جهانی را بپذیرند، بسیار عادی است، بسیار ساده است. مطالبات جامعه جهانی دولتی تشکیل بدن که اونجا نماینده تمام مردم افغانستان باشند، این همه شمول فراگیر، یا دولت تخصصی تشکیل بدن کاملا غیر حزبی باشد، افراد متخصص دولت حکومت تشکیل بدن. که مثلا اینا خود میگن که جهاد کردیم، خود جهاد از دیگاه شهر خاص به خاطر رضای الله است، باید عجلش از الله بخواهیم، نه ای که طمع داشته باشند که صاحب دولت شوند، چوکی شوند، وزیر و وکیل و قماندان و والی شوند. بگذارند به کسای دیگر طالب ها که اهلیت داشته باشند مورد تحریم یا تحت تحریم نباشند، اونا رو در از قدرت بیارند. در این صورت هم یک راه حل است، اما طالب ها هیچ کدامش قبول نمی کنند، فقط همون جرایی که سر قدرت است. از این معلوم میشه که طالب ها به حد حریص قدرت هستند و خواستار ازی هستند که قدرت از اینا حفظ شوند. د چین او د روسیې پر رول باندې به هم ندیم صاحب وغږیږو چې چین او روسیه څه غوښتونکي کې دي په دغه معافیتونو باندې، یا د دغه سفر د بندیز یا د لغوه کولو په برخه کې. تر دې وړاندې امریکا ده چې پر یو شمېر یې د معافیت بحث مطرح کړی دی چې باید دوی ته د معافیت ورکړل شي، خو په یو شمېر نور طرف چارواکو به ویلي چې باید معافیت ته ونه غځېږي او پر دوی باندې باید بندیزونه ولګول شي. څه دي چې امریکا غواړي په یو سلسله طرف چارواکو باندې دغه معافیت موده ختمه شي او پر یو شمېر نور باندې باید تمدید شي؟ این حرکتی در تحریم ها برداشته شد، این تحریم ها را شورای امنیت در سال 2011 وضع کرده بود. در حقیقت امریکایی ها برای طالب ها یک شیرینی داد، تحفه داد، اینا را در قطر برای دولت قطر فشار آورد دفتر بده در جامعه جهانی شناخته شد، و این تحفه امریکایی ها بود، شیرینی امریکایی ها بود. طالب ها ردن کنند که بساس شیرینی امریکایی ها، بساس تحفه امریکایی ها در قدر دستی دارند، نه بسان معامله دیگر. اینا به خاطر از این بود که اینا وارد مذاکره شدن، وارد صلح شدن، پروسه صلح پیش میبرن، با دولت گذشته افغانستان صلح میکنن، شرایط جامعه جهانی را قبول میکنه، از اون جمله تو فرصت ندادن به شبکه‌ای که جامعه جهانی به عنوان شبکه ترور میشناسن. اما طالبا فقط فکرشان به این بود که بعد به این بازی امریکایی ها را دور بزنن، اروپایی ها را دور بزنن، جهان را دور بزنن و قدرت برسن. اما این سادنگاری است، یعنی سالنگاری است. ما نمیتونیم، افغان به هیچ وجه نمیتونه مثلا دولت های غربی را دولت های قدرتمند در بازی دیپلماتیک فریب بده یا بازی بده، چون اونا اکثرشان کشورهای استعماری هستند، تجارب استعمار دارن، تجارب کار با دولت های نظیر افغانستان، دولت های در حقیقت جهان سیوم یا رو به انکشاف دارن، اونا میتونن که چه رقمی بازی کنن، اونا رو نمیتونن تا آخر فریب بدن. بنابراین طالبا با این بازی که میخوان که فریب بده امریکایی ها در جهان، در حقیقت خود فریب میدن. مردم افغانستان از فریب از اینا، از یه حرکت از اینا رنج میبرن، مصیبت میبرن. این مردم در چه حال است؟ در ریاست پاسپورت برید مراجعه کنید که چه مردم اونجا ازدحام کرده و رو آورده که حاضر هستند که کشور ترک بگه. چند نفر دستگیر میشه، در راه ها چه افغان ها میمور از زخمی میشه، در یا قطع میشه. این تمامش مسئول نیست که طالب ها نمیخواهند که یک دولت متعارف داشته باشند. دولت متعارف ای که با جامعه و با دنیا مطابق قانونی که پذیرفته شده است، مطابق معیارهای بین‌المللی باید وارد تعامل شود. طالبان این را نمیخواهند، پس که نمیخواهند، بعد از این من گمان نمیکنم که بر طالبان اشکالی حیثیت دوام داشته باشد، فشار بالای از این همچنان ادامه پیدا میکند. بله، که د هیوادونو رقابتونه او ترڅنګ یې زور ازمایي ته راسي وګرځي، پر بحث ولرو امریکا یو سلسله مسایل شریکه وي، چین او روسیه بل مسایل شریکه وي، دلته څومره دغه هیوادونه په خپل زور او په خپل رقابتونو باندې ډېر زیات ټینګار کوي چې په امریکا یو سوی چین بل سوی روسیه بل سوی امریکا، چې باید مطلقا پر دوی باندې دغه د سفرونو بندیز ولګول شي او یوازې د قطر ته د دوی د سفر اجازه ورکړي، شخصي چې د قطر څخه زموږ رابط نورې نړۍ سره نه شي ټینګېدلی، باید هر هېواد سره مستقل اړیکې موږ دلته ولرو. ولی رقابتونو بحث به دلته مطرح شي، ولی دلته باید په افغانستان کې د رقابتونو زور از میخ کړی شي؟ در افغانستان طبیعی است که کشورهای مختلف بخصوص همسایه ها قدرت های منطقه‌ای و قدرت های جهانی روابط منافی مختلف دارند، در بعضی مواقع منافیشان تضاد است، این منافی متضاد دارند.
اما وضعیتی که افغانستان داره اونا هیچ کدام نمیتونند که از این حالت که در افغانستان آمده مناسب کارت اصلی در بازی های دیپلماتیک استفاده کنند، چون که موقعیت طالب ها بسیار ضعیف است، خصوصا موقعیت بیرونیش ریاست سیاست رو کرده داخلیشان مورد قبول نیست. بنابراین کشورهایی که قدرتهایی که میخواهند از این وضع افغانستان منحیص یک بازی برنده کارت برنده استفاده کنند موفق نمیشند، چون که طالبان این موقعیت ندارند و کسایی که از اونها حمایت میکنند این موقعیت برای اونها مهیا نمیکنند که در چنازری دیپلماتیک به نفع از اینها استفاده کنند، چون که طالبان مثلا سیاستشان علی دخترها در مکتب نمیمانند مورد قبول هیچ کس نیست، حتی چین و روسیه را قبول نمیکنند، ایران و پاکستان و همسایه‌های شمالی و هند اینها قبول نمیکنند، هیچ کس قبول نمیکنه. مثلا اینا زنان رو کلا از کار از دولت ترد کردن، اینا این مسائل هیچ کس کرد من ترد نمیکنه. بنابراین چین و روسیه اگه خواسته باشن از حکومت طالبان حمایت کنن یک کارت بسیار قوی دستش ندارن که در برابر آمریکایی ها در برابر غربی ها وارد بازی دیپلماتیک شون. بنابراین موقف طالبان رو کرد طالبان با این وضعی که دارن با متحدینی که تازه پیدا کردن مشکل ایجاد میکنن، خود همین موقف روی کرد طالبا بر از اونها مشکل ایجاد میکنن در بازی های دیپلماتیک در سر میز مذاکرات، چگونه میتونن مثلا با هیئت آمریکایی وارد چین زمین شوند غیر از یک حکومت دفاع کنند که با دخترها اجازه مکتب رفتن نمیدن یا با زنها اجازه کار نمیدن یا مسائل دیگر مسائل چیزهای دیگری است که طالبا خودشون این فرصت مهیا کرده که علیه از اونها استفاده شود. رضا تبرنه مننه، خوب وقت لرین دیم سیب مننه. د چانل روشنکو خغل اسدالله ندیم چې موږ سر باس کړو سره ګرځو د خبرونو د بامت. امریکا د افغانستان کانګر شوی پانګې پر سر د افغانستان سرپرست حکومت سره خبرې پیلوي. تازه ریټرز خبری اژانس د امریکایي چارواکو لخلي لیکلي چې امریکا د دغه پانګې ازادولو ته لیوالتیا ښودلې ده. اسلامي امارات هم دغه پانګه د افغانستان بولي پولي ثبات لپاره مهمه بولي او وایي چې هیڅ داسې دلیل نشته چې دغه پانګې ته د نوره کنګل پاتې شي. که د افغانستان کنګل شوی مالی پانګه امریکا آزاد نه کړي پایلې به په نړیواله کچه او افغانستان داخلي سوداګري او پولیس ثبات نور هم زیانمن کړي. رویټرز خبری اجانس تازه د امریکایي چارواکو له قوله لیکلي چې امریکا له افغانستان سرپرست حکومت سره د کنګل شوو پیسو آزادولو پر سر خبرې کوي. پر امریکا وروسته له هغې نیوکې زیاتې شوې چې دوی د افغانستان څه باندې 9 میلیارده کنګل شوو پیسو څخه څه اندازه د 12 سپتمبر پیښې قربانیانو ته د ورکړې وویل، خو د دې پیښې قربانیانو کورنۍ وویل چې دوی دې پیسو ته اړتیا نه لري. اقتصاد پوهان د افغانستان بانک کنګل شوې پانګه په نړیواله کچه د پولي تضمین او افغاني ثبات ساتلو لپاره مهمه بولي او دوامداره کنګل کېدل به یې مرکزي بانک اغېزمن کړي. پولی او نقدی ذخایر د یو هیواد د اقتصاد یو مهمه برخه جوړوي او د مرکزی بانک د دندو په اجرا کې یو مهم عنصر بلل کیږي، که هغه د پیسو د نشر د پیسو د چاپ او یا هم د پیسو د ارزښت د ساتلو په برخه کې. سوداګر د امریکا د دغه پریکړې له امله تیر کال د افغانستان سوداګرۍ لپاره له ننګونو ډک یاد کړی وای. له هغې وروسته چې د افغانستان په بانکي سیستم بندیزونه لګیدلي سوداګري له ننګونو سره مخ شوي او د دې وضعیت دوام د افغانستان د خلکو او اقتصاد په زیان بولي. دوه برخو کې یو په ملي او بین المللي سطحه باندې زمونږ سکتور خصوصي ته خصوصا عام ولس ته تجارانو ته صنعتکارانو ته ستونزې دا وي چې موږ نشو کولی چې یو خو د بانکونو کې زمونږ پیسې د هغې نه په ملي سطحه باندې هغې نه استفاده وکړو، تاسو ګورو چې فیصدي ورکې ورته. دویم په نړیواله کچه باندې چې زمونږ پیسې کنګل شوي نشو کولی چې مونږ د خارج نه ماشینري مواد خام یا خپلې پیسې د نورو اموالو د خریداري په خاطر باندې انتقال کړو. چین په ښکاره امریکا وننګوله. د دې ترڅنګ نورو هیوادونو بیا وار په وار له امریکا وغوښتل چې د افغانستان مالی پانګه باید آزاده کړي ترڅو افغانستان کې له ورته نور احتمالي بشري بد وضعیت مخه ونیول شي. اسلامي امارت هم دغه پانګه د افغانستان بولي او له امریکا یې وغوښتل چې دغه پانګه آزاده کړي. کنګل شوې پانګه د افغانستان د اقتصاد یوه پشتوانه ده، هغه باید بې له قید و شرط څخه خوشي شي او دا د افغانانو مسلم حق ده. وقت د اسلامي امارت د رسېدو سره سم امریکا او نور نړیوالو هیوادونو د افغانستان څه باندې 9 میلیارده ډالر په 8 هیوادونو او 14 بانکونو کې کنګل کړه چې اغېزې لا هم د افغانستان په بانکي سیستم او اقتصاد باندې پرتې دي. کابل او واشنگټن څو وارې د دغو پیسو پر سر خبرې هم کړي خو ظاهرا کومې پایلې ته نه دي رسېدلې. اوس د امریکا لیوالتیا په کور دننه هیلې راټوکولي چې دغه کنګل شوې پیسې به آزادې یا به ورته په سویس کې ډاډمن صندوق جوړ شي ترڅو هلته ولېږدول شي.
تا چې لمرکز او لوی خارونو لري په لرو پروتو ولایتونو او کلیو کې د خلکو روان وضعیت د پرمختګ په برخه کې د تاولاتو په برخه کې ترڅنګ د صحي خدماتو په برخه کې څومره د دوی لپاره کار شوی دی پر همدې موضوع زموږ همکار فیصل ځلان پامیر څوکو ته تللی د دوی خلکو ژوند انځور کړی دی تا چې په پامیر کې د خلکو ژوند څه ډول و څومره له پرمختګونو وروسته پاتې شوی دی پر همدې موضوع سره بحث لرو سلامونه ځلان صاحب پخیر راغلی بسته مننه تاسو لیدونکو تاسو مننه ځلان صاحب په پیل کې خپل سفر په تړاو راته چې څومره وګ سفر او دغه سفر ملکوم ځای پیل کو د پامیر سفر پامیری د هیواد یو لری پرته سیمه ده ل پلازمین ډیر لری ده د پروان بغلان کندوز تخار او بیا بدخشان ته ورتګ ده ل بدخشان پامیر ته شل ساعت د موټر لار ده بیا تر برغل سرحد خندود چې د واخان مرکز ده لغه او تر برغل سرحد لغه پورته بیا موټرونه منځي ډیرې تګ راتګ هلته په اسونو کېږي او هغه د پامیر ولسونه له کلونو راهیسې یوازې پاتې شوي دي او هیر شوي افغانان دي ته د خلکو د ژوند په تړه ورته څومره فرق پکې موجود هغه کسان چې په لویو ښارونو کې ژوند کوي هغوی سهولتونو ته یو څه لاسلاسی لري د دغو خلکو ژوند څومره له کاړونو څخه ډک ژوند دی ژوند له ستونزو هم ډک و خو له عجایبو هم ډک و لستونزو دا شي و چې که دوی یو ناروغ تر روغتون انتقاله و حد اقل که 2000 افغانۍ په روغتون کې دوی په درملنه مصرفولې نو تر 98000 افغانیو پورې د دوی تګ راتګ کېده یو موټر به که له پامیر نه در بس نیول کېده او تر بیرته تر کوره پورې به یې ناروغ رارسوه نو 98000 افغانۍ یو لک افغانۍ د دوی په تګ راتګ مصرفېدې او خو لاجایبو ډک کیسه دا وه چې دوی بیا اکثر یو سره ما مرکه وکړه ویل چې دوه کاله کېږي زه په جیب کې پیسې نه ګرځوم پیسو ته مې اړتیا نشته حتی ضرورت نه لرم چې پیسې له ځان سره وساتم د دوی راکړه ورکړه اوس هم په مالونو وه په توکو وه که به خوراکي مواد اخیستل لکه اوړه غوړي او دغه شیان ده به یې په پسونو اخیستل پسو به یې ورکاوه او بیرته به یې تبادله اوسه پورې پیسې پوره نه وې کرایې چې یعنی د پیسو ارزښت په تړاو باندې هلته بحث مطرح شوی دی که نه دا خلک هماسې سې کلتوري او دودان دغه مسایل په دغه لورو پرتو سیمو کې پاتې شوي دي لا هم په همغه اساس باندې دوی دا سیمه ډېره لرې پرته ده ما ویل چې د بدخشان له مرکز فیض آباد نه شل ساعته که موټر پر لپسې مزل وکړي نو شل ساعته مزل وروسته کیدلی شي جګ موټر تر د دوی تر لومړي کلي ورسیږي نو وروسته پاتې شوي دي هیر شوي دي او ډیری له سیاسي تحولات هم ډیری ناخبره وو له یو تن سره مې مرکه وکړه ویل چې د سردار محمد داود خان د واکمنۍ را وروسته بیا ناخبره پاتې شوی خو اوس خبر ده چې حکومت تغییر شوی ده په دوی اغیز نه و کړی بله یعنی له دغه شته تحولات چې دلته په افغانستان کې راغلي دي دغه کسان هلته رسنیو ته لاسرسی نه لري کوم دغه مطبوعاتو په برخه کې چې پرمختګ شوی دی یا تغییرات راغلي دي دغو برخو ته لاسرسی نه لري که بیخي دوی مطلقاً له دغو پرمختګونو څخه باخبر شوي نه دي چې دلته په افغانستان کې په بېلابېلو سیمو کې څه څه روان دي پامیر د دویم نومې د هیواد د نړۍ بام ده او دا چې لرې پرته سیمه ده نو مخابراتي خدمات هم نه وو پکې دوی یوازې له یوې راډیو نه چې هغه ډېرو کمو خلکو راډیو اورېده نور داسې څه ته لاسرسی نه لاره په وروستي ځل شمشاد هلته تللی و لومړی ځل و د شمشاد البته له هغه ورتګ نه راوروسته څه ناڅه د دوی ژوند تغییر کړی و لکه یو دا چې د دوی د سرک ستونزه هلته شمشاد راخیستې وه له هغه سره د دوی د سرک مشکلات څه ناڅه هوار شوي وو خو لا هم دوی وروسته پاتې وو او ډېری خدماتو ته یې لاسرسی نه لاره لکه په پامیر کې بوټي ونې وو دغه شی نه کېږي په کال کې نهه میاشتې هلته ژمی ده او درې میاشتې پسرلی ده دوی اوس هم سبزیجات او میوې او دې شیانو ته لاسرسی نه لاره او اکثر خو هم داسې وو چې د هغو په بدیل به د غواګانو غژګاو مستې او تروې او پنیر له دغو شیانو استفاده کوله تر اوسه هم وروسته پاتې دي او لا هم پوره د ښه ژوند زمینه نه ده ورته برابره وړاندې تاسو ویلي چې حتی که یو کس یو ناروغ په دغه کلي کې پیدا کېږي دوی که بیا هغه یو ځای ته چې هلته یو څه ناڅه امکانات شته غواړي چې لاړ شي حتی تر یو لک روپۍ به دوی باندې مصرف راځي یعنې شته په دغو کلیو کې هغه لوړو څوکې کې د دوی لپاره صحي امکانات نشته ده چې دوی مجبوره کېږي چې باید داسې یو سیمې ته لاړ شي حتی په یو لک روپۍ هم که دوی په یوازې په کرایه باندې مصرفېږي خو مجبور چې هغه سیمې ته باید ځان ورسوي داسې کوم فکر پرې نه ده شوی داسې کوم خدمات دغو کسانو ته نه ده شوی چې باید په دغو نږدې سیمو کې د دوی لپاره د صحي خدمات یا کلینیکونه جوړ شي یا
کنه دوی مجبور مکلف چې به تم د لوري سیمه ته لارشي د پامیر وسیدونکو لپاره یو سیار تاور ته روختون رامنسته شوی و خو په مغه روختون کې خدمات نه و داس خدمات نه و چې یو ناروغ د پک عملیات شي او یا یو د جنو ساری ناروغوی د آتا درملنه اوسې کومه دوا پکې ورکول کېده خو دوی ویل چې په ژمي کې هغه نه میاشتې چې دوی پات کیږي هغه بیا خپل هغه د وسیدولو ځای نه مغه نه میاشتې نسی وته ځکه کلته یخ د واورې دي په نه میاشتې کې دوی باندې څه تیریږي هغه دادی چې که ناروغ ورته پیدا شو ناروغ نشي کولی چې له یو ځای بل ځای ته انتقال کړي اوس خو په اوړي کې په دې درې میاشتو کې کولی شي تر 30,000 افغانۍ په لګښت باندې یو ناروغ تر روغتون انتقال کړي خو بیا په کال کې نه میاشتې دوی دام نشو کولی چې ناروغ تر روغتون انتقال کړي ویل همداسې پرېږدو ځینې دواګانې په خپل سرې دواګانې په دغه درې میاشتو کې راانتقالوو او بل د دواګانو تر څنګ ځینې بوټي دي هغه له بوټو نه یې اوس هم استفاده کوله د درملنې په خاطر ډېر ښه یو مسله چې دوی د افغانستان تاب دي د افغانستان اوسیدونکي دي دوی پر افغانستان باندې حق لري چې دغه نور کوم حقوق چې د افغانستان نور تاب ته ورکول کېږي دوی ته باید ورکړي له خپلو دغو لومړنیو حقوقو بشري حقوقو څخه دوی باخبر دي که نه چې د یو افغان په توګه باندې دوی له کومو حقوقو برخمن دي دوی ته باید رسېدنه وشي هلته د سیلانیانو ورتګ وروستیو کلونو کې زیات شوی و ډېری بهرنیان هلته تللي وو له ډېر څه دوی خبر شوي وو ګیله دا و چې موږ ته د درملنې په برخه کې د زده کړو په برخه کې باید اسانتیاوې برابرې سي تر اوسه هم هلته مکتب څه چې یو ښوونځی و ښوونځی پوره فعال نه و دیني مدرسه یې نه درلوده اوس تازه د موږ له ورتګ وروسته هلته یوه دیني مدرسې بنسټ ډبره کېښودل شوه دوی ویل چې موږ ته قرغزستان دوی د پامیر خلک اکثره قرغز دي ویل چې قرغزستان له همدې امله موږ ته وړاندیز وکړه او راته یې ویل چې راسئ موږ قبولي درکوو او له موږ سره دلته ژوند وکړئ خو یې دا موږ خاوره ده او ساتنه یې په موږ حق ده موږ د قرغزستان بلنه ونه منله اوس همدغه د سرحد سره چې دغه کوم هېوادونه شه دوی سرحد لري څومره د هغوی دود د سور په دو باندې اغېز پرېښی دی که نه دود دستور خپله د همدغه افغانانو ده یعنې د پرمختګ په برخه کې د هغوی له دستورو څخه هم دوی استفاده نه ده کړې کوم هغه هېوادونه چې دوی سره پر کرخه باندې نږدې پراتې دي سرحد کې قرغزستان پامیر چې دا کوچنی پامیر له تاجکستان پاکستان او له چین سره ګډې پولې لري د دغو درېو هېوادونو لرې پراته کلي له دوی سره ګډ شوي دي بیا هلته په همغه ځای کې سرحدي سرتیري دي دوی ویل چې موږ تګ راتګ کلتوري مسایل خو څه چې تګ راتګ هلته اوس د دوی ستونزمن سوی دی مخکې به و چې کولی بهیې شوی چې لی واوړي له د دغو هېوادونو سرحدونو واوړي او هلته راکړه ورکړه وکړي سودا واخلي تجارت وکړي هغه شیان هم نشو کولی اوس د ځینو امنیتي ستونزو له امله چین خواته هم نشو اوښته یې تاجکستان ته خو وایي چې د موږ مالونه لاړ شي بیرته موږ ته د مالونو د راپرېښودو اجازه هم نه راکول کېږي او غرنۍ سیمې د دې خلکو مالونه ساتلي دي او هغه د مالونو څړځایونو نه که دوی واوښتل د سرحدونو اخواته بیا دوی بیرته د خپلو مالونو هم څښتنونه نه شي کېدلی او دغه اجازه هم نه وه ورته چې بیرته هغه خپل مالونه ترلاسه کړي نو کلتوري ستونزه یې لرلې او لغه خلکو هم لري پاتې سوي نو د اتمان دغه مسایل به تر اوسه پورې حکومت سره هم شریک سوي نه وي ځکه چې دوی ته لاسرسی ډېر کم دی او محدود دی هغه کومې ستونزې چې دوی سره مخامخ کېږي ممکن دوی ته رسېدل هم نه وشي تاسو د دوی د مالونو د ورتګ مسله یاده کړه چې که چېرې تاجکستان ته وړي بیرته دغه مالونه هم دوی ته نه ورکول کېږي واضح خبر ده چې دوی حقوق تر پښو لاندې شوي دي اتمان د مسله حکومت سره نه ده شریکه سوي د شریکول په برخه کې دا څه وه یو ستونزه دا وه چې پامیر ته یوازې سیلانیان تللي له سیلانیانو پرته تر ډېره رسنۍ هلته نه وې تللې شمشاد په لومړي ځل هلته تللی و او په دوم ځل بیا لوی پامیر ته لاړو درېیم ځل یې موږ و چې یو ځل بیا ورغلو او د دوی ژوند هم تصویر کړ نو دوی ته رسنۍ نه وې ورغلې غږ یې نه و پورته سوی او کلونه همداسې هېر پاتې شوي یوازې ژوند یې کړی همغه مالونه دي پسونه دي او غرونه دي په هماغه کې یوازې ژوند پاتې بلې وروستیو کې د یو ښاري ژوند حداقل که سویه یې په هغه اندازه نه شي کېدلی هغه کوم مهمات کوم لاسرسی کوم امکانات چې باید په لرو پرتو سیمو کې وي د دغو په تړه د غوښتنو څه وه د خلک همدغه حکومت څخه یې غوښتنه څه وه دوی یوه غوښتنه د سرک وویل چې موږ ته سرک جوړ شي او رامنځته شي دغه د وریښمو لار وه هغه هم د دوی په زړه باندې تېره شوې ده د چین لار تر ډېره کار پې سوی و خو پروژه یې نیمه کاره پاتې وه یوه غوښتنه یې دا وه چې که سرک جوړ شي موږ به ښارونو ته لږ څه نږدې سو او هغه خدمات چې نور ښارونو کې ښاریانو ترلاسه کوي دوی به هم څه ناڅه ترلاسه کړي دوهم ستره غوښتنه د دوی د تعلیمي برخه وویل چې زده کوونکي تر څوم سیم په پورې مخکې زده کړې کولی او له هغه وروسته بیرته مالونو ته ګرځي د دې په ځای چې لوړې زده کړې وکړي دوی مالداري ته ګرځي او
مالداری چارې مخته وړي د تعلیمي برخې غوښتنه وه او بل روغتیایي برخه کې غوښتنه دا وه چې د دوی لپاره باید یو روغتون داسې یو روغتون رامنځته شي چې څه ناڅه خدمات پکې وي او دوی همغلته وکولی شي چې هغه د دربانه له بهیر یې ټکنی نیسي او له نورو لرې پرتو سیمو ته له تاګې را وګرځوي. بله غټه غوښتنه یې دا وه چې دوی ډیر کم نفوس ته هلته د قرغیز اوسیدونکو او افغانانو ډیر کم نفوس و له یو کلي نه تر بل کلي پورې ساعتونه لار وه. دوی ویل که حکومت دوی ته یو ښارګوټی جوړ کړي او دوی ګډ په همغه ښارګوټي کې تعلیمي او روغتیایي خدمات ته به هم لاسرسی لري نور مالدار به یې په لرې پرتو سیمو کې پراتي نو دې سره کیدلی شي چې د دوی ژوند تغیر شي او څه ناڅه هغه خدمات ته لاسرسی پیدا په همدې هیله ډېره زیاته مننه ژوندی سي ځلنده چې بس ته راغلې مننه ژوندی سي زموږ همکار فیصل ځلاند د پامیر لوړو څوکو ته تللی او د خلکو ژوند یې انځور کړی دی. د نورو راپورونو لیدلې له شمشاه څخه مهیره اوسې همدما تر دمې وروسته د خبرونو دبا خراغلاس د خبرونو دوام ته د پاکستان لومړی وزیر د دوحې په بلنه قطر ته سفر کړی. اسلام آباد وایي دغه سفر د دواړو هېوادونو ترمنځ د شته اړیکو د لا پیاوړتیا په موخه ترسره شوی دی، خو باور دا دی چې د پاکستان لومړی وزیر د نړیوالو له لورې قطر ته غوښتل شوی او شهباز شریف په دوحه کې د نړۍ استازو ته د ترهګرۍ روزلو او ملاتړ او تورونو په اړه وضاحت ورکړي. د پاکستان لومړی وزیر شهباز شریف خبر ورکړی چې قطر ته سفر کړی او دغه سفر هم د دوحې په بلنه شوی دی. شهباز شریف وایي قطر او پاکستان ښې اړیکې لري، خو دا ځل به هڅه وکړي چې دغه اړیکې په ستراتیژیکو اړیکو بدلې کړي. د شیخ تمیم بن حماد السانی په غوښتنه نن قطر ته روان شوم. دغه لیدنه به زموږ د دواړو هیوادونو ترمنځ د ورورولۍ او ملګرتیا د بیا تازه کېدو او نوي کېدو لامل شي. موږ غواړو چې زموږ تاریخي دوه اړخیزې اړیکې په لا زیاتو ستراتیژیکو اړیکو بدلې کړو. کارپوهان وایي په کابل کې د الزواهري له وژل کېدو وروسته نړۍ ډاډه شوې چې د ترهګرو ډلو ځایونه او روزنیز کمپونه پاکستان کې دي. اول ظواهری هم د دغه هیواد د استخباراتو په وسیله کابل ته لیږدول شوی و چې د امریکا له لورې ووژل شو. دوی وایي شهباز شریف د قطري چارواکو په بلنه دوحې ته تللی چې هلته د نړۍ له استازو سره له نږدې خبرې وکړي او د ترهګرو د روزنې ادعاو په تړه وضاحت ورکړي. قطر و پاکستان هر دوش هم برای حکومت در کابل مشکلات خود پیدا کردن. قطر به نوع وکالت میکرد از کابل، اما مسئله حقوق زنان و بعض مسائل حقوق بشری برای قطر هم نارام کننده شده، چیزی که در افغانستان میگذره. و پاکستان از حکومت افغانستان شکایتش این است که سر تی تی پی فشار لازمه را نمیاره که به زعم پاکستان یک معاهده صلح امضا کنه همراه اسلام آباد. ځینې بیا وایي اوس قطر او پاکستان دواړه د افغانستان له حکومت مخ اړولی دی. د نجونو د تعلیم او کار پر برخې قطر له افغانستان ګیله لري او همداراز پر ټي ټي پي د لازم فشار د نه راوړلو او سولې ته د هغوی د نه هڅولو مسئلې له کابل نه اسلام آباد ناراضه او خفه کړی دی. دا چې د پاکستان لومړی وزیر شهباز شریف قطر ته سفر کړی ده، دا سفر د نه ده کړی، دا غوښتل شوی ده د دې لپاره چې اوس نړیوال دې ته متوجه شول. متوجه هم وو، مګم د الزواهری په وژلو سره په افغانستان کې نړیوال مطمئن شول چې دا څه توریستي ډلې ټپل چې دي دا ټوله په پاکستان کې روزل شوي دي او شتون لري. د دې لپاره چې الزواهری د پاکستان د ایس آی لخوا نه د پاکستان د سند ایالت نه افغانستان ته انتقال شوی ده او هلته د امریکایانو د بی پیلوټې الوتکې په وسیله ووژل شو. نو شهباز شریف باید اوس په قطر کې د نړیوالو استازو ته پوښتنه ته ځواب ووایي. انګیرنې دا دي چې د جمهوریت له سقوط وروسته پاکستان له افغانستان سره د خپل مخالفت ستراتیژي بدله کړې او هڅې یې پیل کړي چې کابل له نړۍ لرې وساتي او افغانستان په نړیواله سیاسي او اقتصادي انزوا کې همداسې پاتې شي. اوس همزو د سکایپ لارې د چارشانې کې ښاغلي احمد خان اندړ صاحب پر دې باندې بحث کوو چې دلته په افغانستان کې د پاکستان د سفیر د کاري مودې پای ته رسېدل څنګه ارزول کېږي او په دغه موده کې د افغانستان لپاره څه کړي دي. سلامونه اندړ صاحب، وخت بخیر. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه اغلې روسي امزي، تاسو خپل خدمتونه ټول هیوادوال ته وړاندې کوم. علیکم سلام اندړ صاحب، د پاکستان سفیر دلته په افغانستان کې پای ته رسېږي، دغه کوم شمېر ماموریت چې دلته په افغانستان کې دی ترسره کړی دی څنګه ارزوي؟ مننه کوم. اول خو زه په دې ډارېږم چې مکناټن لاړه داسې نه سي چې کیوناري رانه سي، بل دې ګندمک
مایده امضا نشي نو پاکستان له دیرله سوه اویا کاله کله چې مجاهدین واک ته رسېدلي دلته تل دا سفیران رالیږلي چې هغه ریسا لوړ پولي جنرالان دي او د دوی لپاره ډېر څه کړي دي. دا منصور احمد خان چې دوی سفیر دا په د جمهوریت په وخت کې مو دا ډېر زما په نظر د پاکستان لپاره یو بریالی کارمند یا بهرنی سفیر و د دوی لپاره ډېر آفرین دي چې د خپل هېواد د ملي منافعو لپاره په افغانستان کې ډېرې کړنې سرته ورسولې، ډېرې پروژې سرته ورسولې. تاسو لیدل چې په خپل سفارت کې به افغانان ورغوښتل، وربلل به یې غونډې به یې نیولې، وزارت په وزارت ګرځېدې ولایتو ته ته، او بیا به ځینو بېننګو افغانانو ده ته د افغانستان ویاړ پګړۍ او شمله ور په سر کوله چې دوی به تل دلته د افغانستان په ضد باندې کارونه کول. همدا اوس د افغانستان د اسلامي امارت په ضد کارونه کول، د افغانستان د اسلامي امارت د بهرنیو چارو سرپرست وزیر دا یې هېڅکله هم د دې موضوع لپاره استخدام نه کړ او یې نه غوښته، یعنې اظهار یې نه کړ چې ده ته یو ګوتڅنډل ورکړي، اختاریه ورکړي چې د افغانستان په کورنیو چارو کې مداخله ونه کړي. له بهرنیو سفیرانو سره د افغانستان په هکله د ساعت نه درلوده، خو د پاکستان لپاره ډېر بریالیتوبونه لاسته راوړي دي. دا موږ یو چې زموږ سفیران د جمهوریت په وخت کې په همدې صورت کې د افغانستان د ملي صورت پر ځای د ښاغلي صفدر توکلي سندره هغه کوله او جمهوریت ته لوټلې، او همداسې په پاکستان کې زموږ سفیران یا اختطاف شو دوه وارې، زموږ سفیر په لور باندې جنسي تجاوز وشو چې ټولو ته کتل. دا به د پخوانیو بېغیرتو چارواکو هېڅ یې هم ونه کړل. نو دوی ډېر لوړ لاس لري، دوی کوشش کوي چې د خپلو ملي منافعو په خاطر باندې هر څه وکړي، د ده مخه چا نه نیوله. او اوس د ده پر ځای په نوم د عبید نظامانی چې پخوا یې په ملګرو ملتونو کې د پاکستان استازی و او په اسټرالیا کې د دوی استازی و سفیر و، هغه داسې ویل کېږي چې خلک یو ته د طالبانو استاد وایي. نو اوس یې د موقع نه په استفاده چې حالات تغییر کړي دي، هغه را وړاندیز کړی ده رالیږي تر هغو نورې چارې هم د پاکستان په ګټه مخکې لاړې شي. د یو مامور په توګه باندې اندړ صاحب که چېرې د دوی ماموریت ته کتنه وشي، څومره د خپل هېواد ګټو ته ژمن پاتې شوي ول، څومره په بریالۍ توګه باندې هغه کومې ملي ګټې ته چې د دوی هېواد دلته په افغانستان کې دوی ساتلې دي ورته ژمن پاتې شوي وو؟ که څه هم د ده تخلص خان و، یعنې دا چې دا پښتون ده، دوی کوشش کوي دغسې یو سړی پیدا کړي چې په نوم په قوم پښتون وي او هغه همیشه افغانستان ته رالیږي، مګر دی د استخباراتو ډېر لوړ پوړی جنرال و او دلته خپله وظیفه د پاکستان لپاره په ډېره ښه توګه آفرین دي سي د هغوی د ملي منافعو لپاره ښه په مخ بولې ده. دا زموږ دا موږ یو چې کله سفیر له سفارت ایسته شي بیا خپل دولت چې کنځلې کوي، اول ته چې لاړ شي یوازې د تجارانو نه رشوتونه اخلي، یوازې د ویزو لپاره ځي، یوازې هلته کوشش کوي چې حتی له سفارت نه دباندې نه شي وتلی، د نورو پښتنو سره دوی اړیکې نه نیسي، د خپل هېواد ملي ورځې نه شي لمانځلی. تاسو ولیدل چې د پاکستان سفیر څنګه خپل ملي بیرغ په کابل کې ودراوه او دلته یې د هغه ورځ ولمانځله. زموږ سفیران بیا دا په یوه خونه کې په ډېر تنګ ځای کې په نوم سره لمانځي، یو څو سندرغاړي وربولي او هلته یو سندرې وایي، عملي کارونه کوي. او بیا موږ وینو چې زموږ ځینې سفیران کله چې چوکۍ څه شي خپل دولت څه هم تخریب کوي او هېڅ نه داسې پالیسي نه لري چې هغه دایمي که په هر پوست کې اوسېږي د خپل هېواد ملي منافعو ته ژمن اوسېږي. موږ باید زده کړې وکړو له دغه پاکستانه چې اویا کاله عمر ده، او موږ بیا وایو افغانان ډېر ویاړي چې موږ 15 کلن تاریخ لرو، بیا چې چوکۍ ورنه کې په خپل ولسمشر په خپل ځایم په خپل هېواد چې بد رد وایي، او هلته چې ځیم کوشش کوي چې د خپلو ملي منافعو لپاره خپله چوکۍ وساتي، نه د افغانستان د افغانستان د خلکو زموږ د تاریخ زموږ د هویت لپاره. دوی هلته هېڅ هم نه کوي، په ټولو یوازې پاکستان کې نه، په هر ځای کې متاسفانه چې دا 10-15 کاله کېږي د مجاهدینو یا د اشرار لا تک سره د سفارتونو تقسیم شوي وو په تنظیمونو لکه نورې چوکۍ تقسیم یې، او هغه خلک زه خپله کله چې 6 کاله مخکې په روسیه کې وم، د روسیې سفارت ته تللی یم، اول ته لوی لیکل شوي وو د رباني په د دروغو په پاچاهۍ کې چې آریانا وطن مو افغانستان را نه میشته سیم، ټول خلک چې زما آواز اوري دا شعار هلته لیدلی ده. موږ دومره خپل وطن ته
خائن دومره خپل وطن ته ګټو ته وفادار نه وي چې حتی په سفارتو کې مونږ سیاسي لوبې کوو، قومي لوبې کوو، ژبني لوبې کوو، مذهبي لوبې کوو. دا زمونږ بیرته پاتې والی ده، ځکه که نه دا زمونږ سفیران زمونږ ډیپلوماتان دي هم د منصور احمد خان زکی چې څومره په بریالیتوب سره خپله دنده د پاکستان د ملي منافعو لپاره په مخ بوتله، او دلته دا قراردادونه چې اوس موږ وینو دا داسې عادي خبر نه دي، دا ټول د همده کار و منډې وې. او دای داسې ولټېږي چې حتی اوس یې ډېر پاکستاني اتباع وي چې خپله د طالبانو ځینې مشران په اوس په تلویزیونو کې وایي پاکستاني ایسای اجنټان راوستي زموږ په استخباراتو کې، زموږ په د دفاع په وزارت کې، زموږ په ملکي بخشو کې، په ولایتو کې، د کنړ والي وایي دوه تابعته ده د ایسای غړی ده. دا ټول هغه څه دي چې د دغه بریالي د پاکستان لپاره د بریالي سفیر عملونو کاري و زحمت وو چې وویسته. دلته ډېر خلک ځای ځای کړي دي، دا باید کنترول له فلټر نه ووځي، یعنی ادارې افغانستان یو بله بربادي ده. بل اندر څه څنګه چې تاسو اشاره درلودله چې اته د پاکستاني شمیر استخباراتي کسان ته په افغانستان کې په بیلابیلو بستونو او ارګانونو کې کار کوي، کله چې یو سفیر د ته ورته یو بل شخص چې د بل دولت په چارو کې غواړي چې ماموریت ترسره کړي او د حکومتونو لوری ټاکل کړي، باید کوم اصول پر اساس باندې معرفي شي؟ څومره باید دغه شخص مطالعه شي؟ څومره باید دغه شخص په اړه باندې کره معلومات په وجود وي چې دغه کس د ماموریت په کوم اصول پر اساس باندې موجود وي؟ بیا دغسې مسایل باید پکې پیدا نه شي چې استخباراتي کس او یوازې دلته په افغانستان کې استخباراتي ماموریتونه مخته وړلی شي. په افغانستان کې خو موږ ته ویل چې انقلاب راغی، دا یوازې په د طالبانو اسلامي امارت پر اتاک سره دا عملونه نه دي شوي. دا د دېرش پنځه کاله کې د مجاهدینو راتګ نه وروسته تاسو ولیدل چې د پاکستان د استخباراتو مشر د افغانستان د مجاهدینو د وخت د رباني د ولسمشري ارشد یا ارشد مشاور ټاکل شوی وو. دا لړۍ له پخوا نه پیل شوې ده، د دې لپاره ډېر قوي استخباراتي کنټرول پکار ده. او اوس په یو انقلاب راغلی و، اوس ډېر موږ داسې پښتانه لرو چې پېژندګلوي هم سخته ده، تر دې خوایي که د خوایي د پاکستان سره چې اړیکو لري هغه باید دلته ونه ګمارل شي. د افغانستان اسلامي امارت دا وظیفه لري چې اول کنټرول د دغسې اشخاصو چې زموږ په ژبه غږېږي یا کېدای شي ایرانۍ وي افغانستان کې وخت تېر کړی وي د جهاد په وخت کې، او یا هم پاکستاني اتباع وي د ایسای غړی وي، او دلته هغه باید په دې چوکۍ ونه ګمارل شي. موږ پوهېږو چې د افغانستان اسلامي امارت یعنې طالبانو له تاریخ سره کله چې دوی د جمهوریت پر ضد جنګېدل د هر حکومت د هر هېواد اتباع موجودې وې، دا دوی سترګې نه شي پټولی. اوس نو دا نه کېږي چې د جهاد په وخت کې کار ته اخیسته اوس یې زموږ په سر امرین کړي. دا یو لوی جرأت ته کار لري، دا باید افغاني روډ ته کار لري، دا باید اسلامي امارت د افغانستان ملي منافع په نظر کې ونیسي. دغه پاکاري باید شروع کړي او پیل کړي. زه باور لرم چې دوی ته ښه معلوم هم دي، خو که چېرې سترګې پرې پټې نه کړي. بل د حالتونو او د لاسوهنو په برخه کې ډېر زیات نیوکې پر منصور احمد خان وي چې د افغانستان په روانو چارو کې بیخي ډېر زیات له حده د حالتونه درلودل، یا په هغه موقف یې د دوی ځینو مسایلو کې لاسوهنه کوله چې دوی پر اسران تړاو یې نه درلود، د دوی موقف څخه پورته به وو. څومره دغه مسایل اختیام کېدلی شي؟ منصور احمد خان دلته په افغانستان کې د خپل ماموریت په پرتله څومره لوړ لوړ کارونه او لاسوهنې کړي دي؟ ګوري، دا یوازې سفیر نه و، دلته د یو خاص استازي او ځان یې د فلم هیرو جوړ کړی و. د کابل په هره غونډه کې د زموږ د چارواکو په غونډه کې دوی شتون درلود، ډېرو سفارتونو د وزارتونو د بهرنیو استازو لیدنې کتنې کولې، افغانان ټول منډې وروهي. تاسو ولیدل چې حتی زموږ پخواني ولسمشر اشرف غني هم په خپل وروستۍ مصاحبه کې دا اعلان وکړ چې هر څه ټاکنې د پاکستان سفارت کېږي. او بل کله چې طالبان راځي کابل ته، تاسو ولیدل چې دوی د استخباراتو رئیس هم کابل کې شتون درلود، او دلته یې له دې منصور احمد خان سره د چای عکسونه واخیستل، ویډیو یې ثبت کړه. د چای چکر دا د افغانستان لپاره یو ټکان ورکوونکې خبره ده چې افغانان باید پوه شي. دلته زما د هېواد په زړه کې کله چې نوی تغییر راغلی او دوی راځي، او بیا داسې ولتېږي چې کابینه هم هغه فیاض ده که د دوی څه نومېږي د استخباراتو رئیس دته ګوتوالي او جوړ په خپل د طالبانو کسټونه وته چې دوی په خپل منځ کې سره مشکل ستونزې پیدا کړې، او حتی پټ استخبارات د نړۍ داسې وایي چې دای منصور احمد خان هر څه کار وکړي
مخکې تلی کامیاب ته د پاکستان لپاره ډېر څه کړي دي خو په یو کار کې ناکامه شو چې ده غوښتل په همغه شپه یې مخکې خپل رئیس خسبغانات هم راغوښتي وو او غوښتل یې چې اشرف غني هم د شهید ډاکټر نجیب الله په سیر باندې راځوړن کړي او مخکې له هغه نه تحقیقات ورسکوي کړي دی په دې کې ناکامه راغی. تاسو ولیدل چې د دوی د استخباراتو رئیس کله چې طالبان راځي په کابل کې ده دا یوه پروسه وه چې د ده ناکامه او نورې ټولې پروژې او پروسې په مخکې تللي کامیابې تللي دي او دی به زه باور لرم چې د پاکستان په تاریخ کې یو ځلیدونکی سفیر اوسېږي. د دوی لپاره یې ډېر افتخارات کمې کړي او د افغانستان لپاره یې ډېرې بدبختۍ جېږولي دي او دا وروستی کس چې راځي باید د افغانستان د اسلامي امارت د خارجه وزارت د هغه په هکله ښې پلټنې وکړي د هغه په بللو په نه بللو قبلولو کې د افغانستان حکومت حق لري چې خپل رایه ورکړي یا یې ومني یا یې ونه مني. موږ باید د افغانستان زد څېرې هېڅکله په هېواد کې ونه منو. تاسو ولیدل چې زموږ سفیر یو ځل په امریکا کې ونه منل شو په جمهوریت وخت کې ځکه دا د هر حکومت حق ده. نو راځم چې دغه سفیر یو د پاکستان د استخباراتو د پاکستان د خارجه وزارت په تاریخ کې یوه ځلیدونکې څېره ده. ای کاش چې زموږ خلک هم له ده نه بیا وایم چې زده کړې وکړي د خپل هېواد د ملي منافعو ته ژمن اوسېږي. هر سفارت یو تنظیم بیرغ کې جګ ده په جمهوریت کې هم اوس خو د امارت د لاس لاندې نه دي. اوس هم هماغه کړنې دي ځینې سفارتونه په نړۍ کې موږ ورځو موږ وینو د افغانانو لپاره ملي یووالی د افغانانو لپاره دغه سفیر نه دې زده کړې وکړي د افغانستان د ملي منافعو لپاره دې ژمن اوسېږي. تاسو ولیدل چې د ده هره کړنه د افغانستان په ضد او د خپل هېواد په ګټه وه. حتی دی پوهېدل چې په دې باندې د افغانانو احساسات راپارول کېږي په قصدن یې خپلو سفرو ته خپلو کړنو ته ادامه ورکوله. متاسفانه له بده مرغه چې د افغانستان اسلامي امارت هم سترګې پټولې یوه ورځ په ده باندې یو غږ ونه کړ اظهار یې نه کړ. حتی خپله ښاغلي انس حقاني په خپل ټویټ کې ولیکل چې د ده مخه باید ونیول شي. هو داسې څوک پیدا نه شو چې د دغه هیرو مخه ونیسي او د افغانستان ډېرې پروژې حتی د جمهوریت په رانسه کولو کې د ده پروژو کار کړی ده او د لار درلوده. ډېر مسایل دي چې ده اوس هم په مخ بولي دي. خو د افغانستان اسلامي امارت ته زموږ هیله داده چې هغه اشخاص چې ده ټاکلي دي او یا آینده کې دا سفارتونه ټاکي هېڅکله یې ونه مني او د خپلو لیکو په ځانګړې توګه زموږ د استخباراتو زموږ د دولتي لوړپوړو چوکیو نه باید لرې کړي. په دې سترګې هم نشم کولی. دا اوس ټولو ته معلومات شوې ده. موږ ولیدل چې د افغانستان د اسلامي امارت ډېرو ښو معززو مشرانو او متدینو افغانانو په میډیاګانو کې په خپله په تلویزیونونو کې ویلي د افغانستان اسلامي امارت ته به دا ډېره یو داسې تاریخي شرم وي که چېرې دا کار ونه کړي ځکه اوس یې خپل د تاریخ غړي د طالبانو نیوکې ورباندې کوي. نو بنا دا حد ده د دې مخنیوی به وشي او نه د پاکستان بله دا چې کوم شخص د پرځای باندې ټاکل کېږي د پر افسا باندې به موږږي تر دې وړاندې پاکستان ته په افغانستان کې د ډېر بار لاس لري او پاره چارو کې ډېر په واضح توګه باندې دخالت کړی دغسې چې بېرته دې طرف نه کوم غبرګون ورته نه ده ښکاره شوی. تاسو داسې راپور مشه تاسو د بیرغ مسله ورته یاده کړه چې په پاکستان کې په افغان سفارت کې د اسلامي امارت بیرغ زړول شوی او دا پورته شوی. کله چې هلته دغه بیرغ زړول کېږي خیوال بیا د رسمیت پېژندنه بس مستقیمه د پاکستان له لورې نه مطرح کېږي چې ګواکې افغانستان پاکستان په رسمیت پېژندلی دی او دغه بیرغ هلته په سفارت کې زړولی دی. د دې خبرو تر شا بیا څه کیسه ده؟ مننه کوم اغلی امزی. د افغانستان خبره یا موضوع د سیاسي د پیژندګلوي او د رسمیت په پیژندلو سره یو جهاني یو نړیوال توافق ته ضرورت لري. پاکستان د انګریز او د امریکا نازولی بچی ده چې هغه امریکا ونه غواړي هېڅ هم نشي کولی او که امریکا قومنده ورته وکړي لکه د 2001 کال د طالبانو ډېر چارواکي او همدغه سفیر به لکه ملا صاحب زئی په چې لوس تیارو ته جک واهې ډبوي په دغه رقم ورته جګي. پاکستان هېڅکله د افغانستان د خلکو او د افغانستان د جغرافي دوست نشي کېدلی. موږ له هغوی سره د جغرافي غټه ستونزه لرو. هغه کوشش کوي چې نور هم کړاوونه پیدا کړي او د پاکستان د امریکا او انګریز هېڅکله خپل پلار او کاکا هېڅکله نشي کپه کولی د افغانستان په سر د افغانستان سره دوه مخې سیاست کوي. دا موږ یو چې غلامي ورته ګورو. دا زموږ چارواکي دي زموږ په 1500 کلو کې وروسته دې چې مجاهدین قدرت راځي ټول عمر دلته چاپلوسي کړی دی. پاکستان یو سفیر ته هم لاس په نامه ولاړ وي او تاسو وینئ ویډیوګانې راوځي چې څومره په ټیټو سترګو ورته ګورو.
دا موږ یو هغه موږ پر اسمت نه پیژني هغه په افغانستان کې اوس هم جګړه غواړي کوشش کوي دغه عملې چې د داعش په نامه کې د لاسمانه راځي خو موږ یا له ایران سره سرحد لرو او یا د پاکستان سره چې دغه رالیږي دا د دوی د استخباراتو کړنې دي افغانان له لوږې او له فقر نه خوند اخلي او دوی کوشش کوي چې استفاده وکړي او د افغانستان وضعیت که چیرې پاکستان ځان ته رښتیا یو اټومي هیواد وایي زموږ دوست ورور هیواد وایي که څه هم خلک یې ډېر خلک دي حکومت سیاست یې ډېر یو کفري قوانین لري که چیرې دوی موږ په رسمیت پېژندلي وای نن په دې نړۍ ډېر د سیمې هیوادونه شرمېدلي وو او نورو به هم په رسمیت پېژندلي دوی به د رښتیا لابیګري کړې وه خو هېڅکله هم دوی د یو قوي افغاني حکومت نه غواړي هېڅکله هم د طالبانو دوستانه وروستی کندر صاحب وروستیو کې بلې بالاخره له بهرنیو سفیرانو سره به د افغانستان کورنۍ اړیکې څنګه وي کله چې یو سفیر دلته په افغانستان کې د ماموریت لپاره ټاکل کېږي د کوم اوصاف پر درلودو سره باید په افغانستان کې خپل ماموریت سرته ورسوي ګوري دا خو د حکومت د استخبارات کار دی چې د هر شخص په هکله باید چې له بهرنی شخص راځي او په ځانګړې توګه ډیپلوماتان هغه په وزارت خارجه کې هغه دعوتی کېږي حتی له ظهیم سره یې کتل کېږي د هغه په هکله باید معلومات ولري د هغه بکګراوند وګوري چې دا د افغانستان لپاره څومره ګټور تمامېدلی شي بیا یې منل کېږي او دا حق موږ نه لرو چې موږ ورته ووایو چې پلانی مه رالېږه دا مه رالېږه موږ باید د هغه شخص په هکله معلومات ولرو که کوم جرم ولري یا د افغانستان سره ضد قضیه ولري هغه باید مخکې ورته کېږو په دغه لحاظو هغوی به هر څوک رالېږي او دلته اوس هم برلاسي دي پاکستان زموږ ډېر شان د پاکستان راځي موږ په یو بد حالت کې یو د نړۍ د یو هېواد نه په رسمیت نه پېژندل شوي دلته ډېرې ستونزې دي تاسو وینئ چې هوایي حریم ځمکنی حریم هم امریکا په لاس کې ده او دغه پاکستان اډې ورکړې دي ځای ورکړی ده او دوی ډېر لاسونه کوي د افغانستان اسلامي امارت به هم ډېرې ستونزې لري خو دا حق لري چې هر سفیر د دوی په زړه وي هغه باید کوم مشکل ولري دوسیه یې ولري هغه باید مخکې ورته کېږي او بل دغه خلک چې وس ول کیږي چې د کونړ والی د اوسنی نور خلک په استخباراتو کې په دفاع وزارت کې په ملکی بشو کې د ګمارلې لای ګماری ټاکنې کې د سفارت کې ځینې خلک هتا پاکستان ته دي واسطه پیدا کې لږې نه ځان درته تا کې کا افغانان دي ک د نور ډل دي د دې د مخنیوي لپاره باید ډیر عاجل ګامونه پورته شي ځکه اوس نو خبره پټه نه ده بیا وایم چې مخکې مې ویلې د افغانستان د اسلامي امارت ډیرو کوم متدینو او وطن پالو خدای پرستو خلکو اعلان وکړي چې دلته د پاکستان اتباع مقرر شوي دي اوس نو پټه نه پاتې کېږي د دې اتونه باید قوي ګامونه کړي موږ ته شرم پکار ده چې موږ پاکستان د سټو په زور مسلمان کړي اوس به وایي موږ ته مشاورتونه کوي زموږ په هیواد کې به دومره داخلي حرکتونه کوي چې موږ ځینې چوکۍ به دوی په لاس ډېره زیاته مننه چون د سندر صاحب وخت ولري مننه مننه کوم تاسو نه اغلی حسین مزه د چارشنو کې خغلی احمد خان اندر چې موږ سر بس کړس موږ ګرځو د خبرونو د پام ته ملګری ملتونه افغانستان کې د ورستۍ زلزلې ځپلو لپاره کورونو جوړوي د ملګرو ملتونو کډوالۍ چارو ادارې ویلي چې په خوست او پکتیکا ولایتونو کې د زلزلې ځپلو کورونو لپاره د 14 میلیونه ډالر په ارزښت 2300 بابا کورونه جوړیږي د کورونو چې 2000 د پکتیکا په برمل او ګیان او درې سوی د خوست په سفیر ولسوالۍ کې جوړیږي د ژمي لپاره به بشپړه توګه چمتو شي افغانستان کې د تیرو څو لسیزو تر ټولو سخته طبیعي پیښه چې له زرو زیات کسان پکې شهیدان په زرګونه ټپیان او په زرګونه نور یې بې سرپناه پرېښودل پکتیکا او خوست کې تیره جون میاشت زلزله وه وروسته له زلزلې په کور دننه او بهر زرګونه کسانو د زلزلې ځپلو سره مرستو ته راودانګل او ګڼ شمېر هیوادونو د سلګونه ټنه خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وکړه که څه هم ملګرو ملتونو لومړیو کې په زیاته کچه مرستې وکړې خو اوس یې تازه ویلي چې د ویجاړ شوو کورونو د بیا رغولو مسؤلیت یې هم پر غاړه اخیستی او تیر ورځی کارونه په عملی توګه پیل کړی دي خوست او پکتیکا کې په دې وروستیو زلزلو کې زرګونه خلک بې ځای شوي چې ګڼ شمېر وروستۍ زلزلې ځپلې دي د ملګرو ملتونو د کډوالۍ عالي کمشنري د هغو کورونو بیا رغول پر غاړه اخلي چې په زیاته کچه زلزلې ویجاړ کړي دي یاد ادارې ویلي چې تر راتلونکو څو میاشتو به شاوخوا 2300 بابا کورونه جوړ کړي چې 2000 د پکتیکا برمل او ګیان او پاتې 300 نور د خوست سپیره ولسوالۍ کې پلان شوي دي د ملګرو ملتونو د کډوالو چارو عالی کمشنرۍ لخوا د دغه اقدام د ناورین او طبیعي آفتونو له امله د اغېزمنو خلکو سره ملاتړ وژمنه ښایي په راتلونکو څو میاشتو کې به 2300 کورنیو لپاره نوي کورونه ورغول شي
بلخویا د ادارې ویلي چې د کورونو جوړولو ترڅنګ به سلګونه کسانو ته د کار زمینه هم برابره کړي او هغه کورنۍ چې په دې پروژه کې برخه اخلي د $200 نغدي مرسته به ورسره وکړي. د دې ترڅنګ د ژمني توکو د ورکړې ژمنه هم د زلزله ځپلو سره شوې ده. د ودانیزو توکو سربیره هغه کورنۍ چې پروژه کې برخه اخلي د کار لپاره به $200 ترلاسه کوي. هر کورنۍ ته به د ژمي په میاشتو کې د لمریزې برېښنا شیشې او د کورونو د ګرمولو او لرګیو سوځولو لپاره د بخاریو ترڅنګ نوې اسانتیاوې هم ورکول شي. دغه پروګرام د ملګرو ملتونو د پراختیایي پروګرام او کډوالو چارو عالي کمشنرۍ لخوا په ګډه پیل شوی. د دې پروګرام په بشپړېدو سره به د یادو دریو ولسوالیو اوسیدونکي روغتیایي مرکزونو، ښوونځیو او د څښو پاکو اوبو ته هم لاسرسی پیدا کړي. د پاسپورت ریاست مسؤلین وایي یو کال کې 214,000 جلد پاسپورتونه ویشلي دي او له دې درکه یې 4.5 میلیارد افغانۍ عواید راټول کړي دي. مسؤلین وایي سلګونه کسان یې د فساد او جال په تور نیولي دي او د مالیې وزارت په مرسته یې 3 میلیونه جلد پاسپورتونه هم چپ کړي دي. ملت ته د حساب ورکولو لړۍ کې د سهشنبې پر ورځ رسنیو مرکز کې د پاسپورټ ریاست خپل کلنی راپور رسنیو ته وړاندې کړ. د دې ریاست مسؤلین وایي یو کال کې 214,323 جلده پاسپورټونه ویشلي او له درکه یې 4.5 میلیارد افغانۍ راټولې کړي دي. د مسؤلینو په خبره د مالیې وزارت په همغږۍ او همکارۍ 3 میلیونه جلده پاسپورټونه چاپ کړي او 2 میلیونه لپاره یې غوښتنه کړې ده. د قسمت پاسپورت های جدید که قرار است که انقریب به دسترس ما قرار بگیره، مشکلات زیاد موجود بود که ما تانستیم در هماهنگی با وزارت محترم مالیه، وزارت محترم خارجه و مقام ریاست الوزراء امی مشکلات را برطرف بسازیم. بالاخره قرارداد 3 میلیون پاسپورت نهایی شد. سمپل پاسپورت هم به ما رسید، ما سمپل تایید کردیم. انشالله که انقریب به زودی ما میتونیم که پاسپورت ها را به دست ما قرار میگیره و ما دیگه مشکل کمبود پاسپورت ها نمیداشته باشیم. قریشی وویل د خلکو د سهولت لپاره د ولایتونو او مرکز مدیریت سیستم به هم وصل کړي ترسو پاسپورت ویش چارې په اسانۍ خلاص شي. پلان بعدی ما وصل مدیریت های پاسپورت هسته که ما میخواییم مدیریت های پاسپورت و ولایات با مرکز از طریق سیستم وصل بسازیم. فعلا روان قسمی هسته که متقاضی محترمه که در ولایات طی مراحل میکنن اسنادشان، اسناد از اونا به شکل فیزیکی با ما میه و ما اینجا پاسپورت در مرکز چاپ میکنیم، پس پاسپورت ارسال میکنیم. اگه می کار ما نتیجه بده بخیر که بسیار تلاش جدی روان هسته، مدیریت های پاسپورت با سیستم وصل شود، یک قسمت زیاد از مشکلات ما با ولایت حل میشه. دیگه ضرورت نیست که اسناد فیزیکی را مدیر پاسپورت با ما روان بکنه که ما ویژه بررسی بکنیم، پاسپورت چاپ بکنیم. د پاسپورت ریاست وایي یو کال کې د خلکو سلګونه شکایتونه تر رسیدنه کړي او د جل او فساد په تورې د 350 تنه نیولې دي. ولایتونو کې د کمیشن کاری خبره موږ یوازې په د تیرو 2 میاشتو کې شاوخوا 400 کمیشن کاران یعنی 350 وښودل شول، خو په تیرو 2 میاشتو کې یعنی د امارت د پیل څخه تر دې مهال پورې دا نه دي، دا یوازې په 2 میاشتو کې نیول شوي دي. خو موږ داسې سلګونه کسان نیولي دي او عدلي او قضایي ارګانو ته مو سپارلي، او بله تر ډېره کسان چې په دې برخه کې جال کوي، فساد کوي، دوی جالي پاسپورټونه په خپلو هیوادوالو باندې ویشي. ملت ته د حساب ورکولو لړۍ کې د پاسپورټ ریاست مسؤلینو وویل چې برېښنایي پیژندپاڼو سره د پاسپورټ سیستم نښلول او د بهرنیو چارو وزارت سره د پاسپورټ ډیټابیس نښلول خپل راتلونکي پلانونه یاد کړل. د قطر په بلنه شهباز شریف په قطر ته غوښتل شو دی او هلته په شته ځینو مواردو باندې بحثونه شوي دي. ډېر تمرکز پر دې باندې شوی دی چې ګواکې قطر پر دې اند یا نړۍ پر دې اند چې په پاکستان کې لاندې ترهګرو ډلو د روزلو مرکزونه شته دي او له هغه ځایه دغه روزل کېدلو مرحله تر اوسه پورې دوام لري. په تیمنال زواري وژل کېدلو ښه بېلګه کېدلی شي چې نړۍ ورته اندېښمنه شوې ده. دا چې په مجموع کې هدف څه کېدلی شي، د څه لپاره قطر د پاکستان لومړی وزیر شهباز شریف هلته غوښتی دی، پر همدې موضوع سره په سټوډیو کې د چې چرشلون کې خاغله اظهار الحق حمید دی. سلامونه حمید، سستر مش بخیر غل بس. وعلیکم السلام، تاسو ستاسو سخن کې هم کاران او د شمشاد تلویزیون کې تم کو سلامونه درناوي. وعلیکم السلام حمید صاحب، قطر فکر کوي په کومه ته باندې د پاکستان لوی وزیر شهباز شریف قطر ته غوښته دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه فکر کوم چې تمرکز خو ډېر دی، دوی خپل اقتصادي روابط سپاره کې نن سبا پاکستان له ډېرو اقتصادي ستونزو سره مخ ده، غواړي له قطر سره بعضی تجارتي تعهدات نهایی کی، نو زیات تمرکز په دې خبرو باندې ده. ورسره د افغانستان موضوع هم یاد شوی ده او قطر خو تاسو معلومه ده چې هغه
دفتر یا غزای ته چې هلته د اول دفتر د طالبانو یا تحریک طالبان دفتر هلته خلاص شو او د امریکایانو په مشوره باندې او هغلته د افغانستان د موضوع په مورد باندې مذاکرات شروع شو نو او دی سی سی امریکایان له دوی نه په دې مورد چې دلته ایمانوئل زواهری په افغانستان کې له منځه ولاړ او د دوی بعضی تحلیلګرانو سیاسي تحلیلګرانو یا دوی سناتورانو داسې یو ادعا لري چې د القاعده سي ده په پاکستان کې فعاله ده او له پاکستان نه افغانستان ته دوی داخلیږي نو دوی هغه پټنځایونه چې دي یا ځالې چې دي هغه اصلا په پاکستان کې دي نو په دې مورد باندې به یقینا چې د پاکستان صدر اعظم نه په ورسره به خبرې وشي او وضاحت به غوښتل شي یو بل بحث چې به دلته مطرح شوی د سفر په داسې حال کې په دوی ته ترسره کوي چې د دوحې او د طالبانو اړیکې هغه شانتي نه دي چې پخوا وي د دوی د اړیکو نښوالی څومره د دې سبب شوی دی چې پاکستان یو ډول غواړي چې ځان دوحې سره نږدې کړي فکر کوم چې فعلا خو امارت اسلامی یعنی وزارت خارجه مسئولیت لري چې دغه اړیکې له نړۍ سره جوړې کړي تر څو اوسنی نظام اسلامی امارت په رسمیت باندې وپیژندل شي خو لا تر اوسه پورې په دې نه دي توانېدلي چې دغه موضوع حل شي او له قطر سره د امارت اړیکې زه فکر نه کوم چې دومره ترنګړې وي ولی دغه سفر د شعبان شریف سی ده څنګه چې مخکې اشاره وکړه د دې ډیر تمرکز په خپل تجارتي او اقتصادي برنامه باندې ده تر څو دوی وکړی سي چې له قطر سره په هغه موضوعاتو کې دوی موافقې ته ورسیږي او خپل هیواد ته یو څه اقتصادي ګټې راوړي نو دغه اصلا تمرکز په اقتصادي اړیکو باندې ده نو هر څوک خپلو ملي ګټو پسې ګرځي نو دوی به هر چیرته خپلې ملي ګټې لټوي او زیات کوشش به دوی دا وي چې خپل مملکت ته هغه څه چې په کار دی هغه وکړی شي بیا بل اندېښنې چې پیدا شوې دي د وړاندې تاسو ورته اشاره درلودله چې د ایمانوئل زواهری وژل کېدل ته په افغانستان کې د دې ښکارندوی کوي چې د القاعدې ډله فعاله پاتې شوې ده په پاکستان کې د فعالیت کوي او له هغه ځای څخه دلته د افغانستان کې خپل فعالیت ترسره کولی شي دغه مسایل د نړۍ لپاره څومره مهمه کېدلی شي په خصوص قطر د امریکا یو ډول نمایندګي کوي فکر نه کوي دغه ټول اندېښنې د امریکا کېدلی شي او د قطر هېواد له لور غواړي چې دغه مسایل ته یو ډول ځواب پیدا کړي اصلا خو دا لوبه ډیره پیچلې ده تاسې وګورئ چې کله چې روسیا په افغانستان باندې حمله وکړه یا د هغوی هغه پپیټ حکومت دلته منځته راغی سردار داود خان شهید شو نو په هغه وخت کې همدغه د القاعده مشران چې د سیایي سپورټ کول حمایه کولې او دوی په پاکستان کې تقریبا ډیر زیات شمیر خارجي اتباع سیده دا پاکستان ترالو او د افغانستان کې د روسانو په مقابل کې په جهاد کې برخه واخیستله او دا ټول خلک د اسامه بن لادن په شمول عبدالله ایزام همدغسې نور دوی هلته راتلو ټرین کېدل او هلته ټریننګ کیمپونه وو دغه ټول هر څه امریکا شاته ولاړه وه او سپورټ کولې حمایه کولې تر څو روس مات سي کله چې دوی خپل هدف ته ورسېدل روس لاړ بیا نو په افغانستان کې دوی د جنیو هغه د 1978 کوم اګریمنټ چې په هغه کې حتی افغانان شتون نه درلودل دوی یو پاکستان چارواکو یو نوه یو شی سره جوړ کړو چې هغه نتیجه ورنه کړه نو همدغسې د دوی هغه توجه چې په هغه وخت کې چې کله روسیه په افغانستان کې دخیل وه یا فوځونه یې دخیل وو نو هغه توجه پاتې نه شوه دوی خپلو اهدافو ته ورسېدل او افغانستان یې نظر انداز کړو هماغه وسې بیا زموږ مشران چې دي په خپل منځ کې سره په جنګ سو او د هغې ورځې راهیسې همدغه شخړې روانې دي نو لنډه داسې دغه لوبه اصلا زه فکر کوم چې لوی لوبغاړی به امریکا واوسېږي یا د امریکا استخبارات واوسېږي
نو کله هم سی په دې سیمه کې سم مشکلات پیدا کیږي او امریکا خپل ګټ په خطر کې ویني بیا نو باز داسې کړنې تر سره کوي تر سو خپل اهداف ته تحفظات ورکی هر کله چې دوی د پالیسی خلاف په هغه سیمه یا هیواد کې لکه افغانستان چې موقعیت ډیر مهم ده او دلته دوی خپل ګټ ویني نو کله چې دوی د پالیسی خلاف څه شي نو بیا دوی مداخله کوي او قطر یو ښه ادرس ده چې د هغه له طریق نه دوی خپلې کړنې ترسره کړي سیاسي او استخباراتي کړنې اوس هم یو څه سره ده چې نړۍ پر پاکستان باندې له پخوا هم شک مړه وه بیا هم د افغانستان په پرتله ورته ډېر زیات اولویت ورکول کېږي په ځینو مواردو کې پاکستان تر افغانستان ډېر زیات مخکې پاتې کېدلی شي اوس اساسا ته د ترهګرو بحث دا بس تازه نه شي کېدلی نوی بحث ده له ډېر پخوا له ډېر کلونو پر پاکستان باندې دغه تورونه شته دي چې د ترهګرو ډلو د مرکز د روزلو ځای پاتې شوی دی او ترهګر هلته پکې روزل کېږي نورې نړۍ ته ترې ګواښ پېښل کېږي ولې نړۍ داسې یو ډول غوڅ دریځ د پاکستان پر وړاندې نه شي اخیستلی چې هغه نړۍ ته هم د دوی دریځ ښکاره شي خپله پاکستان ته هم د دوی دریځ ښکاره شي او بالاخره د وسله والو ډلو د ځپلو د مرکزونو د منځه وړلو په برخه کې هم کار پاتې شي ګورې داسې داسې موخو ټول تمرکز د سیمې په هیواد د پاکستان باندې وي زه فکر کوم لکه څنګه چې ما مخکې اشاره وکړه اصلا د دې لوبې لوبغاړی چې ده امریکا ده امریکا په دې ټول هر څه باندې خبر ده بله ورځ د امریکا یو سناتور چې هغه زه فکر کوم ډېر په دې لوبه باندې به پوه نه وي چې سیاهي په نړۍ کې کومه لوبه کوي نو ده وویل چې موږ هغه ته $15 بلیون ورکړو پاکستان ته او په پاکستان کې دا تروریستي ډلې دي او دا کارونه کوي دا ټول د امریکا په خلاف دي ولې له دې ټولو خبرو نه د امریکا استخبارات خبر ده او زه فکر کوم چې د امریکا او د پاکستان استخبارات دغه لوبه په هماهنګي سره په افغانستان کې پرمخ بیایي لا تر اوسه پورې کله کله چې کوم اختلافات منځته راځي بیا دوی خپله ناسته کوي هغه اختلافات په د خبرو اترو له لارې مذاکراتو له لارې حل کوي او تر اوسه دغه لوبه جاري ساتلې ده د پاکستان دغه پالیسي چې د افغانستان په مقابل کې لري دا زه فکر نه کوم چې د سیاسي له پالیسي سره چې د افغانستان لپاره لري ډېر مخالفت ولري نو همدا وجه ده چې تر اوسه پورې پاکستان ته د امریکا سپورټ او حمایه حاصله ده که نه یې هیلری کلینټن په دې مورد باندې ډېرې واضح خبرې وکړې چې موږ د پاکستان استخباراتو ته کومک ورکول کله چې د مجاهدونو د وخت هغې وکړو بیا چې کله دلته جمهوریت هغه کېدل او طالبانو مشران چې دي پاکستان ته ولاړ نو په دې مورد باندې بعضې خبرې وکړې او وی ویل چې دغه ټولو لوبه ایس آی کوي ولې تر اخره پورې د دوی په خلاف د امریکا له طرفه داسې قوي دریز چې په هغه کې پاکستان ته تحریمات وي پاکستان ته مشکلات ایجاد کړي داسې څه نشته نو له دې نه معلومیږي چې دوی په دې لوبه کې سره یو ځای دي او همفکره دي بل د وضاحت غوښتنه هم شوې ده چې په دغه سفر کې به چې شهباز شریف په قطر ته تللی د وضاحت به ورکړي فکر کوي په دغسې مواردو کې به پاکستان ځان ښکېل مستقیمن کړي چې رښتیا هم د وضاحت ورکولو په برخه کې دوی ته اماده وسي او یو سلسله ځوابونه دې ورکړي پاکستان استخبارات روسه پورې هیڅکله داسې نه دي ویلي چې دوی دې کومه ترهګره ډله سپورټ کړې وي یا د حمایه کړې وي او د یو څو ورځې مخکې د پاکستان د استخباراتو د رئیس هغه وینا چې ما واورېدله نو ده ډېر په ساده الفاظو کې او ډېر په نرمه لهجه کې له دې ټولو خبرو نه انکار وکړو دوی وویل چې په خپله افغانان دي چې دوی د دوی چارواکي او مشران چې دي دوی په خپل منځ کې جوړ نه سره راځي موږ خو د افغانستان خوشحالي غواړو د افغانستان د نظام استحکام غواړو ولې خبره دا ده چې کله د مجاهدینو مثال ورکو همدغسې د پخواني عمارت اسلامي مثال ورکو د مجاهدینو دا وویل چې دوی په خپل منځ کې جوړ نه راتلو د موږ مشران رالو استاد زبانی او احمد شاه مسعود او حکمتیار استاد صاحب دوی سره خبرې وکړې ولې د حکمتیار ځواب ډېر واضح رد و نو هغه څه چې اوس ټول زموږ استاذ پر وړاندې دي او په ضمن کې د پخواني عمارت اسلامي وویل چې موږ دوی ته وویل چې تاسو له دنیا سره تګ وکړئ که چېرته دا کار ونه شي
نو بیا تاسو ته ستونزې ایجادېږي. او په ضمن کې دغه یو خبره وکړه چې نصیر الله بابر ملا صاحب عمر مجاهد ته دا خبره وکړه چې که چیرته ته د ډیورنډ په معامله باندې له موږ سره موافقه وکړي نو ستاسو ټول مسایل به حل شي. او ملا صاحب عمر مجاهد په ډېر سختو الفاظو باندې ده ته ځواب ورکړی و. نو خبره دا ده چې په ټوله کې پاکستان یا د پاکستان استخبارات دا لوبه په داسې ډولو شکل باندې کوي چې شاته باید داسې یو څه شی پاتې نه شي، او که څه شی وي هغه کې به یې خامخا د امریکا د استخباراتو موافقه اخیستې وي تر څو په آینده کې دوی له مشکلاتو سره مخ نه شي. بله، د افغانستان په تړاو باندې هم په دغه ناسته کې به یو شی کې به بحثونه او خبرې اترې وشي. ډېر زیات که فوکس پر افغانستان، خو ممکن یو څنډه کې افغانستان باندې بحث وشي. د پاکستان اوسنی دریز د افغانستان تړاو باندې بحث بیا دغسې هېوادونو کې چې غونډې دایرېږي څه ډول به وي؟ دوی خو په ډېر واضح شکل باندې ویلي دي چې زموږ موقف چې کله هلته د موږ مثلا مجاهدین چې راغلو یا مخکینی د طالبانو نظام چې راغی، وایي زموږ دوه غوښتنې وي. یو به دا ده چې تاسې به دا د ډیورنډ لاین مسله له موږ سره حل کوي، او دویمه خبره چې ده د هندوستان سفارت او کونسلیټ کونسلګریانې په افغانستان کې باید اونو اوسیږي. نو دی دغه دوه ډېر واضح موضوعات دي چې همیشه سوس کوم نظامونه راځي چې کله افغانستان ډېر په بد وضعیت کې ده، او بیا خاص کر هغه خلک چې په پاکستان کې پاتې شوي دي او بیا هغه خلک دلته په نظام اقتدار ته رسیږي، نو د هغوی دپاره دوی دغه مطالبې وي. نو دغه مطالبې منل او په دې باندې له دوی سره خبرې کول دا ډېر حساس موضوعات دي. تاسو فکر وکړئ چې اوس په ډیورنډ لاین به له دوی سره څوک موافقه وکړي یا به داسې څوک پیدا شي چې هغه دا ورسره ومني چې صحیح ده. خو دا خو په 1993 کې ډیورنډ او عبدالرحمن خان سره امضا کړې ده د 100 کالو دپاره یو ټریټي ده چې اوس یې وخت هم تیر شوی ده. په 1993 کې نو دا کار څوک کوي، دا یو ملي خیانت راځي. نو بهتره به دا وي چې پاکستان یا په خاصه د پاکستان استخبارات د افغانستان په مورد په خپله پالیسي کې یو څه ناڅه تغییر راولي. د دغو موضوعاتو پر ځای باندې که دوی له افغانستان سره په اقتصادي، تجارتي، کلتوري په ټولو برخو کې په دغو برخو کې د ودې لپاره یو داسې ستراتیجي په ګډه سره جوړه کړي تر څو دواړه هېوادونه له دې نه مستفید شي او ګټه واخلي. خو برعکس حمیم صاحب، قطر او پاکستان هغه دوه هېوادونه دي چې د امریکا د ژمنو لپاره د ګټو لپاره ډېر ژمن پاتې شوي دي او تر ډېرې پورې دغه اوسنۍ چارې د دواړه هېوادونو د افغانستان په برخه کې کنټرولوي. فکر نه کوو دغه وروستی سفر مې دغه اړیکې ښهوالی یا نزدېوالی دا د دې ښکارندوی کوي چې ګواکې پر اسلامي مره باندې د فشار راوړي. یقینا چې داسې سفرونه خپل موخې او اهداف لري، او بیا په خاصه پاکستان په افغانستان کې له پخوا نه ډېر دخیل ده، او قطر یا دوحه په دا اوسنۍ شخړو کې د افغانستان د قضیې د مذاکراتو مرکز و، او یو نوه د امریکا استازولي ورته ووایه چې په ډېرو موضوعاتو کې کوله. حتی کله چې دغه تغییر د نظام وسو نو امریکا وویل چې زمون کونسلیټ یا به په دوحه کې وي، یعنی که څوک مراجعه کوي نو له هغه ځینه به دغه موضوعات حل کیږي او د امریکا په استازولۍ باندې به دوحه خبرې کوي یا قطر د قطر نظام یا حکومت به خبرې کوي. نو وختي کې چې د افغانستان په قضیه کې دغه هېوادونه دومره دخیل وي نو بیا د پاکستان د صدر اعظم سفر دوحې ته نو دا بې څه نه ده. یقینا چې په دې کې به د پاکستان د اقتصاد د ودې لپاره له هغه سره سره د افغانستان موضوع به خامخا په دې باندې به خبرې کیږي او په دې باندې به دوی تفصیلا خبرې کوي چې څنګه کولی شي له اوسني نظام سره نړۍ تعامل وکړي. په خاصه ډېر تمرکز به په امریکا باندې وي چې هغه څه چې امریکا مثلا غواړي امارت اسلامي په هغه کې یو څه ناڅه نرمي راولي او د دغه نرمي له طریق نه دوی پر مخ ولاړ شي. که نه یې د امارت اسلامي دا اوسنی له چین او له روسیې سره کوم مزل یا روابط چې دي دا د امریکا لپاره داسې ډېر د قبول وړ نه ده. په دې اساس ډېره زیاته مننه ژوندې سمی سرداش بس سنه خپل مننه د چارشنو کې ښاغلی اظهار الحق حمیم و چې موږ سره بحث کړو. زما تر دې مرسته خبرونه دوه
ستړمشي خبرونه دوام ته خلغلست. اسلامي امارات د هر ډول اداري فساد پر وړاندې جدي مبارزه ته ژمن دی. سرپرست حکومت هغه ادعا ردوي چې ګواکې په دولتي ادارو کې فساد او باډي اخیستنه پیل شوې ده. خپل سری مقررې د پیسو په بدل کې ګمارنې، د خپلوۍ پالل او د پاسپورت برخه کې فساد خلک بې باوره او اندېښمن کړي دي. افغانستان کې د اداري فساد ژورې ریښې هغه چرې تېر حکومت چارواکي او ادارې پرې تورنې او له کبله افغانستان څو ځل د نړۍ د مفسدو هیوادونو په سر کې راغلی و. اوس چې اسلامي امارات په افغانستان واکمن دی، مسؤولین په دولتي ادارو کې د ژورو اصلاحاتو خبره کوي او هغه ادعا ردوي چې ګوندې په ادارو کې باډي اخیستنه او فساد موجود دی. د فساد په اړه باندې ویلای سم چې اسلامي امارات ټوله هڅه کړې او هم یې مخه نیوله سوې ده. البته په کوم ځایونو کې چې چا د دې هڅه کړې چې فساد رامنځته کړي، د بیلګې په ډول باندې د پاسپورت ریاست څخه خبرونه یا ادعاوې سوې وې، ولې په دې برخه کې مسؤولینو ډېر جدي اقدامات واخیستل. ډېر کسان تعقیب سول او اوس په زندان کې پراته دي. عام خلک په ادارو کې د خپلوۍ پالل، خپل سرې مقررې، د پیسو په بدل په لوړو بستونو ګمارنې او مشخصا د پاسپورټ اخیستو برخه کې فساد هغه لوی اندېښنې یادوي چې کولی شي افغانستان بیا د مفسد هیوادونو په سر کې ونشمیرل شي. د کریمي په خبره د اداري فساد برخه کې هیڅ داسې لویه قضیه نه لري چې پکې د اسلامي امارات کوم مشر چارواکي لاس ولري. دغه په خبره لا په جدي توګه هڅه کوي د خلکو شته اندېښنې ختمې کړي. البته که دریم و څلورم لاس څخه له اداراتو بهر نور خلک په دې کې له تاړو شکیل وي، هغه بېله موضوع د هغه خود ادارې سره اړوند نه کیږي، ولې دننه په اداره کې د شفافیت په برخه کې په ټولو برخو کې، نه یوازې په دا مشخصه برخه کې، د ادارې په ټولو برخو کې اسلامي امارت خپل اصول د اسلامي اصولو سره سم کارونه مخې ته وړي او د دې مخه نیسي او هیچا ته اجازه نه ورکوي. که څه هم د اسلامي امارت مرستیال ویان په ادارو کې د فساد په اړه نیوکې پر ځای نه بولي، خوړاندې تر دې خپله د اسلامي امارات چارواکو د فساد اړوند سپارښتنې کړي. دا کور به په خپله جوړوو، په دې کور کې به زموږ حاکمان چې دي هغوی به کوشش کوي چې د فساد مخه ونیسي. فساد، اداري فساد، رشوت، د انواع د فساد، دا نظام راغورځوي. دا نظام په ځان وینه دي، دا د دې مخ باید ونیسو او کوشش وسي چې امارت د فساد په ادارو کې مخ ونیسي، حدل قائم کړي. د خلکو غوښتنه هم داده چې وړ او مسلکي کادرونو ته په ادارو کې ځای ورکړل شي، د خپل سر او مقررې او خپلوي پاللو څخه دې ډډه وشي او د ښې حکومتوالۍ لپاره دې په مهمو بستونو مسلکي او متخصص اشخاص وګمارل شي. تېرې یوه میاشت کې د هېواد په شاوخوا شلو ولایتونو کې سیلابونو د مرګ ژوبلې سربېره درانه مالي زیان راوړی دی. د چاپیریال ساتنې برخې ځانګړي متخصصین د سیلابونو راوتلو له امله اقلیمي بدلون او موسمي بارانونو زیاتوالی یادوي. باور ده چې د سیلابونو په مسیر د جوړ شوي کورونو مخنیوی د وشي او له وړاندې باید له خطر ډکو سیمو خلکو ته د سیلابونو په اړه خبرداری ورکړل شي. په تیرې یوه میاشت کې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې ورښتونو او سیلابونو 190 تنه مړه او ټپیان کړي او زرګونه کسان یې بې سرپناه کړي دي. دغه سیلابونو په پراخه کچه کرنیزې ځمکې هم له منځه وړي او عامه تاسیسات یې ویجاړ کړي دي. دوامداره ورښتونو خلک اندېښمن کړي چې د سیلابونو دوام به نه یوازې دا ځل له ډېرو خلکو ژوند واخلي، بلکې درانه مالي زیانونه به ولري. عموما کله چې سیلابونه پیوزي باندې راځي، بیا داسې درانه سیلابونه چې اوس مهال د افغانستان په ځینو ولایتونو کې راغځي، د ځایي خلکو په وینا او د قدرمنو په وینا باندې چې په تېرو سلو کلونو کې دا بېساري سیلابونه دي او داسې کچه یې نه ده لیدل شوې. په اوس مهال کې ویل کېږي چې د خلکو زرګونه جریبه ځمکه یې وړې ده، د هغې څړځایونه یې د منځه وړي دي. د چاپیریال ساتنې برخې ځانګړي متخصصین د وروستیو خونړیو سیلابونو د زیاتوالي او د شدت لامل اقلیمي بدلون او د موسمي بارانونو زیاتوالی یادوي. باور ده چې سیلابونه هیڅکله خپل مسیر نه بدلوي، خو دا اټکل چې د سیلاب راتګ لپاره مشخص وخت ټاکل شوی ناسم دی. زمونږ څېړنې دا ښایي او نړیوال تغییر د اقلیم سیناریوګانې چې کومې دي، هغې دا وایي چې دغه حالت بدلیدونکی دی. د ژمي ورښتونه به کمیږي او په ځمن کې به ورسره د اوړي ورښتونه زیاتیږي، چې تاثیر به دا وي چې مونږ په ژمي کې اوبه چې دي د هغې کمښت سره سره مونږ په اوړو کې چې کوم فلش فلډز ورته وایو یا سیلابونه ورته وایو، د هغې راتلو خطرات زیاتیږي د ورښتونو زیاتېدلو سره. د پوهنتون استاد وای په موانیو د سیلابونو اوبو مسیر بدلول او د تخنیکي وسایلو په مټ د ورښتونو او سیلابونو شدت او د سیمو معلومول او د ټاکل شوو خلکو ته له وړاندې خبرداری ورکول هغه موارد دي چې د زیانونو کچه کمولی شي.
دولت مکلف دی چې په دې برخه کې بعض اقدامات وکړي. دولت باید د ارلی وارننګ سیستم یا د خبرداري سیستم رامنځته کړي چې هغه کې څه شیان دي هغې باید په نظر کې ونیول شي. یو د هغې نه مثلا د ارقامو جمعواري ده چې هغه سټیشنونو نصب شوي د هغې ارقامو جمعواري وکړی شي، بل هغه ډیټا انتقال شي مرکز ته، هغې تحلیل وشي او هغې د پیشبینۍ یا د وړاندوینې دپاره هغه وکارول شي، او بیا هغه ډیټا د حوادثو د ادارې د لارې یا د اوبو د انرژي د لارې یا د هواشناسۍ د لارې خلکو ته ورسول شي چې پلاني منطقه کې د سیلاب د راتلو امکانات شته او څه باید وشي. څېړونکي په دې باور دي چې حکومت سربیره د عام خلک د سیلاب تر خطر لاندې سیمو کې نیالګي کینوي او د ځنګلاتو ساتنه دې وکړي تر څو په راتلونکي کې د ورته خطرونو وژغورل شي. افغانستان د کنګل شوي پیسو په تړاو باندې امریکا یو ځل بیا افغانستان سره خبرې پیلوي. دا چې د دوی د خبرو پایلې به څه وي، څومره به په دغه برخه کې د امریکا لور اقدامات ترسره شي، پر همدې موضوع سره په سټوډیو کې د اقتصادي چارو شنونکی ښاغلی حاجي عبدالغفار نظامي دی. سلامونه نظامي صاحب، وخت بخیر، په خیر راغلي سټوډیو ته. مننه، خیر شونداسي. نظامي صاحب، د افغانستان د کنګل شوي پانګې په تړاو باندې د امریکا وروستی دریځ څنګه تاسو ارزوئ؟ یو ځل بیا ویلي دي چې افغاني لوري سره به دوی پر دې باندې بحث پیل کړي چې څنګه ممکن د افغانستان کنګل شوي پانګې دې آزاده کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. یو ځل بیا سلامونه تاسو ته او د شمشاد تلویزیون ټولو درنو لیدونکو او اوریدونکو ته. وګورئ، د افغانستان کنګل شوي پیسې چې کومې دي، هغه په قانوني لحاظ باندې هیڅ یو دلیل ورته نشي جوړېدلی، او دا په هغوی باندې یو بوج دی په امریکا باندې، او هغې چې هر څومره ممکنه لاره موجوده وي ورپسې ګرځي او کوښښ کوي چې افغانستان ته یې وسپاري. دا د سیاسینو سره یې خبرې او یا هم دې ته ورته په جوړجاړۍ پسې ګرځېده چې دي، دا مستقیم ارتباط نیسي په دې پورې چې وګوري د ده هغه هیسټري یا تاریخ یې چې څنګه د افغانستان په مقابل کې دوی داسې ډول تصمیم ونیوه. د 11 سپتمبر پیښه چې ده، دا د هغه په بدل کې په افغانستان باندې چې تحریم وضع کېږي یا تر تحریمونو نه پخوا په افغانستان باندې دوی یرغل وکړ، حمله یې وکړه، او همدا ډول باندې د افغانستان اوسنی چارواکي په تور لیست کې شامل کړي. دا د 11 سپتمبر پیښه ده. د امریکا په تاریخ کې تر ټولو اوږده قضیه چې نه ده لا فیصله شوې، یعنی د 10 کلونو ډیر عمر واخیست، هغه د 11 سپتمبر پیښه ده. په دې کې د دغه قضیې د تړلو لپاره امریکا نږدې 14 ولسمشران ونه توانېدل چې دا قضیه وتړي. دا وروستی او دا اوسنی کوم ولسمشر چې ده، دا په دې باندې ډېر کوښښ کوي چې دغه قضیې د تړلو لپاره حل لار پیدا کړي، او هغه ټول په غرض او فوکس یې توجه یې پر افغانستان ده. کله د افغانستان په ارزیز خایرو باندې ده، کله په افغانستان کې د ایمان زواهری وژنه ده، او یا هم دې ته ورته نورې پلمې د لټوي تر څو پورې چې د هغې قضیې د تړلو لپاره یو څه ثبوت پیدا کړي. بل اوس امریکا څومره په خپله همدغه پرېکړه کې پاتې راغلې ده، او څومره غیر عادلانه پرېکړه یې کړې ده، او خپله امریکایي میشتي چارواکي هم پر بایډن باندې غوسه دي چې ول دغسې وکار کړی. دغه لپاره یو ډول نه یو ډول توجه پیدا کوي چې دغه مشکل دغه بحث چې پر بایډن باندې مطرح شوی دی، له دې څخه ځان خلاص کړي. وګورئ، یو ځل که چېرته تیروتنه وشوله، نو بیا خو بیرته جبران ډېر ستونزمنی، هغه تاریخي لکه یې پاتې کیږي او تاریخي ملامتیا یې پاتې کیږي. د امریکا تر غاړې د افغانستان په قبال کې د ارضي ذخایرو کنګل کول، دا ملامتیا په نړیواله کچه امریکا ته واوښته، او هر څومره چې په دې باندې وخت تیریږي امریکا داسې معلومیږي لکه د غلا هغه پیټه یې پر شاوي، او دی چې هر چیرې ځي د همدغه پیټې سره بده ګرځي. دا مستقیم هغه د ډیموکراسۍ په اصل پورې بیا دا موضوع تړلې کیږي، یعنی هر 15 کاله وروسته که چېرته کوم بل ولسمشر راځي، دغه مسؤلیت کېدی شي وانخلي. دا بیا نو د ولسمشر بایډن تر غاړې هغه غیر عادلانه پرېکړه کې محسوبېږي چې د هغه هغه تاریخي رسالت ته یې خورا لوی زیان رسولی، او په همدې ترتیب باندې د دې هېواد ته یې هم ډېره ملامتي متوجه کړې ده. دا غیر قانوني د پیسو فریز کول دي. زه غواړم په دې ځای کې دغه موضوع داسې اشاره کړم. وګورئ، کله هم که چېرته پیسې فریز کیږي یا کنګل کیږي، هغه به دوه تیروتنې به په هغه هېواد کې صورت نیولی وي چې دغه پیسې کنګل شي. لومړی دا ده چې د تروریزم د تمویل لپاره هغه هېواد کار کوي، او د په ده باندې ثبوتونه او شواهد موجود وي، بالاخره د هغه هېواد پیسې ځي کنګل ته. دویم بوتې دا ده چې دغه هېواد په منی لانډرینګ کې یا د پیسو وینځلو په معاملاتو کې دخیل وي، شامل وي، بیا په هغه صورت کې دې پیسې
کنګل کیږي په نړیواله سطح باندې او نړیوال قانون ورته هم دی. دغه دواړه نښې نښانې په افغانستان کې نشته دي او دا یو ډول قبضه ده. نو دغه غیر قانوني کړنه طبیعي خبره ده چې د امریکا هغه شخصیت ته د امریکا هغه بهرني سیاست ته ډېره زیاته صدمه رسولې. دا خو بحثونه دي نظامي صف چې خپله په امریکا کې میشت امریکایي وګړو پر بایډن باندې نقد کړی دی چې ولې دغسې یو څه کار کوي. فکر کوئ چې د جو بایډن د مشخص دریز د نیولو پایلې څه کېدلی شي؟ کوم اهداف دي چې بایډن نه غواړي چې مشخصا د دغو کنګل شویو پایلو په تړاو باندې دوی یو دریز ونیسي چې هغه د نړۍ ته هم امریکایي میشت هم د افغانستان د خلکو ته د قناعت وړ وګرځي. وګورئ، یوه ډېره لویه غیر قانوني کړنه چې د بایډن نه شوې ده، که زه تاسو ته ووایم چې هر څومره کوښښ اوس بایډن وکړي دغه اشتباه او دا تېروتنه تېر شوې ده. دوی د بدیل لارو پسې ګرځي. ذات النقیص وزارت به موږ تاسو اورېدلی وي. وګورئ، تاسو په دې نږدې وختونو کې اوس امریکا وایي چې که چېرته دا پیسې خلاصې شي موږ به دا بیا سویس ته لیږو، د سویس له طریقه به افغانستان ته ورکوي، او یا هم دوی په نورو بدیلو لارو پسې ګرځي. لا ډېرې سلا مشورې روانې دي. تر دې د مخه هم دوی په همدې مسله باندې ټینګار کوو چې موږ څنګه وشو کړی دا پیسې بیرته او افغانستان ته ورکړو. په هغه میکانیزم باندې دوی کار کوو. دا دلیل یې دا دی چې له افغانستان نه چې دا پیسې په کوم ډول باندې لاړلې، دا غیر قانوني شکل باندې دوی دا پیسو باندې قبضه واچوله. اوس که چیرته دوی په عین شکل باندې بیرته و افغانستان ته ورکړي، په دې کې زه دغه ځای تاسو ته خلاصه کوم. وګورئ، د افغانستان 1 میلیارد ډالر له امریکا سره دي، د امریکایي بانک سره دي، او د پیسو په بڼه باندې دي، او تقریبا د باقي مانده په ټوله کې 9.2 میلیارد ډالر د افغانستان کنګل شوي دي. دا باقي مانده پیسې چې دي، د ډویچ بانک الماني د دارو اسناد په بڼه باندې له هلته منګلرو، او یو بانک د ایټالوي بانک دی چې هغه بانک سره زموږ تاسو د بهادار اسناد په بڼه باندې دي، لیکن امریکا سره چې دي بیا هغه پیسو په شکل کې دي. وګورئ، دوی کچیر ته اوس د پیسې بیرته افغانستان ته مسترد کوي. دوی په ځان باندې دا غلا ثبوت کړه، ځکه چې دوی له افغانستانه پیسې اخیستي او بیرته افغانستان ته ورکوي. معنا دا ده چې دوی سرغړونه کړې وه له قانون څخه، ځکه چې د همدې په حکومت په وخت کې دوی پیسې واخیستلې او بیرته په همدې حکومت په وخت کې دوی ته ورکوي. دوی غواړي چې غیر مستقیم شکل باندې داسې دی لکه که زه تاسو ته داسې مثال درکړم چې کله هم که چېرته په ښار یا بازار یا کوم ځای کې یو څوک غل وویني چې غلا کوي، یو کس راشي دا کلک کړي، هغه صاحب یې هم راپیدا شي، نو بیا د ډېر د خجالتۍ له وجې نه نشي کولی مستقیم هغه مالک ته یې دا پیسې یا په اصلاح چې غلا کړي ورکی، بیا هغه د سلاګر له طریقې ورته ورکی دریمګړي له طریق نه. اوس امریکا هم دغه دریمګړي پسې ګرځي. کچیرته زه تاسو ته دلته دا مثال به واضح کړم، کچیرته امریکا ګویا همداسې یو تصمیم ونیسي چې د افغانستان پیسې لومړی ولیږي هغه ته د سویس بانکونو ته، او د هغه له طریق نه بیرته راشي افغانستان ته، دا داسې معنا ورکوي چې سویس بانک زموږ ستاسو هیوادوالو ډېری ته به دا معلوم وي چې په سویس د په نړۍ کې د پیسو وینځلو ستر مرکز دی. دا پټه خبره نه ده، حقیقت خبره ده چې کله هم د منی لانډرینګ لویه کچه باندې کوم کیسونه کیږي هغه په سویس بانکونو کې کیږي. اوس دوی دا پیسې په یو ډول باندې غواړي چې د سویس هغه کندې ته وغورځي، او د هغې نه وروسته د پاکو پیسو په شکل باندې بیرته افغانستان ته ور وسپاري. نو داسې فکر وکړه چې هر ډول باندې چې دوی پرېکړه کوي ملامتي دوی تر شا ده، او تاریخي رسالت ته خپل زیان رسولی. اوس نظام سیم دغه د دریم کړي بحث هم چې د امریکا لورې مطرح شوی دی چې باید د افغانستان دغه کنګل شي پانګه دي د سویس د بانکونو لارې افغانستان ته انتقال شي. خپل هم دغه د خجالتۍ احساس پټول پکې شته دي که نه؟ شته ځینې نور موارد هم چې د هغه له کبله دوی غواړي دغه پیسې د اول باید د سویس بانکونو ته انتقال شي، هغه وروسته د افغانستان ملي بانک ته د دغه پیسې رامنتقل شي. وګورئ، خبره خو دا ده چې انتخابات نږدې دي د امریکا، او جو بایډن ناګزیر دی چې دا کوم ګلانې کرلي دي دا به بیرته ریبي. دوی د افغانستان په قبال کې د جو بایډن یو تیروتنه نه ده، د جو بایډن څخه د مخ کې د ترامپ تیروتنه وه، او بیا د ترامپ څخه مخ کې بیا د اوباما، او د اوباما څخه د مخ کې بیا د بوش و چې افغانستان ته غلط سیاست له مخې نه راغی. دا ټول هغه کاذب ارادې وې د امریکا، او هغه کاذب سیاستونه وو چې دوی عملي کړل. لیکن متاسفانه چې دوی هر څومره وغواړي د ته پوخ ورکړي، هر څومره وغواړي دا قانوني کې، په ټوله کې له افغانستان سره زور زیات دی. په افغانستان باندې یرغول، په افغانستان باندې نظامي
یرغل کېدل په افغانستان باندې تحریمونه وضع کېدل د افغانستان ارضي ذخایر کنګل کول په ټوله کې دا غیر قانوني کارونه دي چې دوی نړیواله ملامتي ځان سره دا مني. اوس خبره دا ده چې تر ډېره پورې زما په غالب ګمان باندې چې اوس بایډن غواړي چې له افغانستان څخه یې په نظامي لحاظ باندې ماته وخوړله شوه، هغه ماته وخوړه یا په خپل سیاست کې پاتې راغی یا هر ډول دلیل چې شو، لیکن اوس افغانستان غواړي چې په اقتصادي سیاست کې لاسه ورنه کړي، غواړي چې اقتصادي سانسور لاندې افغانستان مدام وساتي. تاسو وګورئ چې که چېرته دغه پیسې دوی افغانستان ته ورکوي هم، نو دوی به دا پیسې ورکولو طرز هغه طریقه هغه به ډېر بیخي متفاوت واوسیږي، ځکه چې دا امریکا نشي زغملی چې دغومره پیسې افغانستان ته راشي. دا خو د افغانستان دپاره که چېرته دا اوسني حکومت ته دا پیسې په ګوتو باندې راغللې، دا اوسنی حکومت خو یې په صحیح ځایونو کې دا استفاده کوي او دا یو ډېره غټ مقدار پیسه ده. که چېرته دا په صحیح شکل باندې په افغانستان کې مصرف شي، افغانستان نه ګل ګلزار ځای جوړېږي، افغانستان په نظامي لحاظ باندې پیشرفت کوي، افغانستان په اقتصادي لحاظ باندې پیشرفت کوي، افغانستان ټولې شته ستونزې چې دي هغه ورسره هوارېږي. اوس د نظامي سبیه بل بحث چې مطرح شوی دی، ډېر پخوانه دغه مسله د افغانستان د کنګل شو پیسو د ازادول په تړاو باندې خلکو سره د عامو خلکو سره کې وادي کاستمای چې وایي امریکا د افغانستان پیسې کنګل کړې دي، څنګه مکوند چې کار پیدا شي. اوس دا پیسې د افغانستان د واحد پولي د ارزښت ساتلو لپاره ده، د افغانستان د پشتیبانۍ د ساتلو لپاره ده، که نه د دغه پیسو خاتمي وزري باید د افغانستان د ودانولو په برخه کې ترې کار واخیستل شي. ډېر ښه موضوع ته تاسو اشاره وکړل. وګورئ د اوس لپاره یوازې د افغانستان نه بلکې د ډېریو هیوادونو پولي سیاست همدا دی چې هغوی د خپلو کرنسیو یا د خپلو پیسو هغه پشتیبانه ډالر ټاکي. افغانستان هم د هغو جملې هیوادونو نه دی چې دوی د خپل افغاني او د ثبات ساتلو په خاطر باندې د افغانیو پشتیبانه ډالر مشخص کړی وه چې دغه مقدار دی چې اوس تفیل شوی دی. دلته که داسې یو هیواد لکه افغانستان چې دی د معدنونو او د ارضي د معدني او د ځمکنیو ذخایرو څخه ډک اوسیږي، دغسې هیواد ته بیا اړتیا نشته چې دوی پیسې کېږدي د افغانیو یا د خپل کرنسۍ د ارزښت په خاطر باندې. دوی کولی شي په استخراج باندې کار نه داسي، دلته هغه په پرمختګ نشته، هغه پیشرفت نشته ده چې ممکن همدغه معدن د باید استخراج یې له دې د استفاده وشي. هغه پیسې که مشخصا په خپل ځای باندې پاتې شي، دا څومره یو ډاډ ورکولی شي حکومتونو ته، د حکومتونو چارواکو ته چې شته زموږ پشتیبانه، ممکن دغه ذخایر په نورو ساختماني ځایونو کې وکارول شي. وګورئ، زه تاسو ته یوه مسله روښانه کړم. په افغانستان کې د ننه چې تر اوسه پورې جنگ جاري وژنه وه، د دې ټول دلیل دا و چې افغانستان استقلالیت ته څوک نه پرېږدي، ځکه چې افغانستان استقلالیت ته چا پرېښود، یعنی نور هیوادونو په کې لاسوهنه ونه کړله، افغانستان په ډېر کم وخت کې ډېر زیات پیشرفت کوي چې دغه مسله څوک نشي زغملی، نه همسایه نه د نړۍ نور هیوادونه قدرتونه. دغه موضوع ته په کتو سره په کور دننه په افغانستان کې د اوس وخت لپاره داسې حکومت راغلی دی چې هغو کې غلا فساد او دې ته ورته موارد چې ګویا ډېری موارد ضایع شي نه احساسېږي، نو په همدې موخه باندې دوی دغه پیسې دوی ته نه ورکوي یو هدف. دویمه خبره دا ده چې اسلامی امارات گویا داسې ورباندې شکونه هغوی کوي، ځکه چې په اصطلاح که څه داسې ووایم چې که یو څوک په یو برخه کې ډېر کار کړی هغه بیا هغومره پوه وي. امریکا په تروریزم برخه کې ډېر زیات کار کړی دی، ټولې نړۍ ته یې اور ورته کړی دی، ټولې نړۍ د سرخوږي سره مخ کړې ده. هغه په دې باندې پوهېږي که چېرته معنا دغه پیسو نه څوک وغواړي چې سو استفاده وکړي، هر ډول سو استفاده کېږي، هغه سو استفاده کېدو نه یې، یعنې په اصطلاح هغه د آینده پیشبینۍ له وجې نه دوی وایي چې کېدای شي معنا القاعده ته کومک وشي ورسره، یا د سلا یا د پیسو د نقدو، یا هم مثلا د پاکستان په مقابل کې ځینې ډلګۍ دي، یا د ته ورته د نورو تروریستي ډلو چې د دوی په ګمان باندې ګویا تروریستي ډلې دي، او په داسې حال کې چې هغه څوک چې اسلامي داعیه مخ ته وړي او غواړي چې په خپلو هیوادونو کې د خپل هیواد کې د اسلامي قانون د پلي کولو په خاطر باندې مبارزه کوي، دې ته هغوی تروریست وایي. لیکن موږ هېڅکله هم تروریزم نه شمارو، ځکه چې هر هیواد کې د خپلو خلکو اراده ده چې هر ډول باندې اراده لري. لیکن د امریکا لپاره په ټوله کې هر ډول هغه اندېښنه چې هر څومره دوی وکړي دوی دپاره ګټه نه لري، جز له دې نه چې د افغانستان لپاره یو سرخوږی جوړ کړي، کوم بله ګټه دوی ته نشته. اقتصادي سانسور، اقتصادي فشارونه پر اسلامي امارات باندې څومره د افغانستان اقتصاد ته ضربه واردولی شي؟ ځکه چې لا هم افغانان ډېر شمېر افغانان دي چې د فقر او لوږې سره لاس او ګرېوان دي، او روز پر همدغه ګراف د همدغو نړیوالو لورې مخ په پورته تللو ده کېدی. وګورئ، زه په نورو مجالسو کې موږ هم دا
خبره کړې ده لیکن زه اوس بیا هم په دې باندې تاکید کوم چې په افغانستان باندې اقتصادي سانسور څومره چې د لګېدو وړ و هغه لګېدلی دی. د افغانستان بانکي سکتور څه ډول چیلنجونو سره چې قرار و باید مخ شي د نړیوالو د ارادې پر اساس باندې هغه مخ شوی دی. افغانستان بانکونه له چیلنجونو سره مخ شوي دي. د افغانستان اقتصادي وضعیت یا په اصطلاح هغه سرکولیشن له چیلنج سره مخ شوی دی، یعنی په افغانستان کې چې کومه پانګه د سرکولیشن په حالت کې و یا د ګردېدو په حالت کې و هغه له افغانستان څخه ووتې ده، او یا هم ځینې داسې زموږ هېوادوال او کورنۍ چې هغه اقتصادي لحاظ باندې یو څه خودکفا و هغه خلک له افغانستان څخه وتلي دي چې هغوی کولی شو په یو وړه کوچنۍ سرمایه ګذاري باندې ځان سره یو 15 یا 10 یا تر دې ډېر کسان ځان سره شامل کړي، هغه اندازه باندې چې افغانستان ته تحریمونه باید متوجه و هغه د دوی د وس مطابق هغه لګېدلي دي. نور تحریمونه دوی نشي کولای چې وځکي په افغانستان باندې بل تحریم پاتې نه ده چې دوی وځکي جز له دینه چې هغه زموږ د اسلامي امارت چارواکي هغه په تور لیست کې وساتي بل تحریم نشي. نظام سروسي کې هم دغه شته نظامونو البته دغه کوم شته وضع شوي قیدونه او شرطونه چې پر اسلامي امارات یا د افغانستان په ګل شوي پیسو باندې لګېدل دي کومه نتیجه ورکړې ده کنه ولې باید دلته د افغانستان په خپل ادارې باندې ځینې شرایط وضع شي؟ وګورئ خبره خود دلته دا ده چې زمونږ ستاسو په هیواد کې ستره تشه چې وه هغه د اتفاق تشه ده، او مونږ په ډېرو وختونو کې چې زمونږ ستاسو هیواد له لویو بدبختیو سره مخ شوی دی هغه زمونږ خپله د هیوادوالو د سیاسینو د رهبرانو د مشرانو د دوی د نه اتفاق له وجې نه چې دوی په خپل منځونو کې یو بل نه مني او بالاخره بهرني ته ضرورت پیدا کېږي فرصت ورته په ګوتو باندې ورځي او هغې لاسوهنه کوي. عیني شکل باندې دا اوسنۍ وضعیت هم همداسې ده. که په اسلامي عمارت باندې تحریم وضع کېږي نو افغانستان عوام زیانمن کېږي. اسلامي عمارت کې دومره توانۍ شته ده چې 40 کاله په وچه ډوډۍ باندې تیر کړي دي. هغه هېڅ قصه کې هم نه ده چې څه ورته ورسېږي که ونه رسېږي، لیکن دا زور له عوامو څخه وځي. دغه زور چې له عوامو نه وځي په دې کې 50% یا 50% لاس زموږ د پخواني سیاسینو دی، زموږ د ملي تجارانو دی، چې هغوی باید په کار ده چې په خپل منځونو کې لږ تر لږه کله کله داسې احساسېږي چې ګویا افغانستان هیڅ نفوذ ونه لري. تاسو ماته وښیي افغانستان کې د حساب خلک هیڅ نشته؟ دوی بهر ته اکثره خلک زموږ ستاسو بهر ته تللي که نه دي تللي؟ دوی په خپل منځونو کې د افغانستان په تړاو باندې هیڅ مجلس داسې مجلس نه کوي چې د افغانستان ملي فواید په نظر کې ونیسي، افغانستان هغه ملي مصلحت په نظر کې ونیسي. که نه موږ د نړۍ په سطح باندې تجاران لرو. زه تاسو ته د عزیزي مثال درکولی شم، زه تاسو ته د الکوزي مثال درکولی شم. په 160 هېوادونو کې د دې تجارتونه روان دي. همداسې دې ته ورته ډېری موږ تجاران لرو، او په نورو هېوادونو کې تجاران ډېر لوی تصمومو کې ځانونه داخلوي. په همدا ترتیب باندې موږ سیاسیون لرو. هغه سیاسیون چې خرڅ شوي سیری دي هغه خو په خپل ځای باندې پرېږده. ولې موږ خواخوږي سیاسیون نه لرل؟ هغه سیاسیون په خپل منځونو کې حتی دوی په د افغانستان په تړاو باندې نشي کولای چې یوه پرېکړه وکړي یا حداقل د شته حکومت سره یا لاس ورکړي او یا هم داسې دوی ته صلاح ورکړي، مشورې ورکړي، دوی ته رهنمایي وکړي، دوی ته لارښوونې وکړي. متاسفانه چې د دوی له خولې موږ واورو، موږ د بهرنیو میډیا له طریق نه د دوی د پرېکړو اظهارات اورو، موږ د بهرنیو د سیاسینو له طریق نه موږ د دوی خبرې اورو. خبره همدا ده چې په افغانستان کې چې تر هغې پورې اتفاق او اتحادیه ونه شي افغانستان به له ډېرو نورو چیلنجونو سره هم مخ شي. ډېرې زیات مننه ژوندی سي نظامي صدا شوه سره اخلي مننه تاسو هم مننه کوم ودان د اقتصادي چار شنونکي ښاغلی عجب الغفار نظامي چې موږ سره بحث کړو سم راګرځه د خبرونو دوام ته لامل یې د څښاکو پاکو اوبو ته د خلکو نه لاسرسی بله کي د وروستیو سیلابونو له کبله سویل ختیځونکي د ناس ناستې ناروغي زیاته شوې ده او هره ورځ د پاکتیا عضوي روغتون ته 100 ناروغان وروړل کېږي. د عضوي روغتون مسؤلین وایي چې روغتون کې د بسترونو درملو له کموالي سره مخامخ دي او د ناروغۍ د کنټرول لپاره دې ورسره مرسته وشي. د پرله پسې ورښتونو له کبله پکتیا، پکتیکا، خوست او لوګر کې د نس ناستې ناروغي خوره شوې ده. دلته د پکتیا حبزوي روغتون ته د اړوند ولایتونو ډیری هغه ناروغان راوړل کېږي چې په نس ناستې اخته شوي وي او روغتون کې سر له اوسه د بسترونو او درملو کموالی محسوسېږي. مسؤلین د ناروغۍ د خورېدو لامل د سیلابونو له کبله د څښاک پاکو اوبو ته د خلکو نه لاسرسی بولي. مرزا ناسادی وری وری دلاری مایا تا خود رنگر سرمون سو زیاد دا استعمال نار مسلین نام استعمال خود زیاد رنگر سرمون نو بدی برخی که من مشکل سر مخالا و بند دادی سلامون و خدا بجن پاترات که دا وبسی کومي دا چاته ده سوي دي سهي او بودا خلق نه استعمال نه ځکه دا مرزونه هم ډیر زیات سي. دا حوزوي روختون دا ماشومان برخي متخصص ادم خان ابراهيمي وایي چې هر ورځ روختون ته تر سلو هغه ناروغان راوړل کیږي چې په نس ناستې اخته شوي وي او نیمایي بستر کیږي. تقریبا 100 شاو پاتې
د کولرا واقعیت زیات شوی دی. نو د حالت خو روان کې موږ تقریبا هر ورځ موږ چې اجن ته مراجعه کوي او بریده مراجعه کوي تقریبا د اتیا نوي شاوخوا کې دا نسناس دي یا هغه سراتو مریضان مراجعه کوي چې په دې کې بیا تقریبا هر ورځ یو ډېر څلویښت شاوخوا کې بستر کېږي. دا یو شمیر ناروغانو پیوازان وایي چې روغتون کې ناروغانو ته په کم اندازه درمل ورکول کېږي او نور ټول درمل له بازار اخلي. اثر چې موږ کومه دوا یې اخلو ټول له بند نه ده دا خلک موږ ته هیڅ دوا نه راکول کېږي. څه وایي دلته ډاکټر صاحبان څه وایي چې دوایي نشته څنګه ده؟ نه دوایي خو بیخي شته نه ده سرما هیڅ پیچکاري هم نشته. په سلو کې تقریبا اتیا فیصده اوس هم دی هغه نه یې باندې راوړل کېږي. غربت ډېر ده موږ وایي چې دلته اکمالات سي زیات سي دوایي زیاته سي او سیار شي دلته زیاتې موږ دپاره بسنه اوس نه کوو. روغتیا پالان سپارښتنه کوي چې پر نسناستې ناروغۍ د نه اخته کېدو لپاره اړینه ده چې خلک خپل پاکوالي ته پاملرنه زیاته او د ککړو اوبو له استعمال ډډه وکړي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا. نورستان کې د پرله پسې سختو ورښتونو او سیلابونو خلکو ته د سر او مال درانه زیانونه اړولي دي. د دې ولسوالۍ د مرکز یو شمېر سیمو کې کرنیزې ځمکې ګڼ تاسیسات ویجاړ شوي دي او مرکز پارون ته د تګ راتګ لارې بندې شوي دي. یاد ولایت کې دودیزې او ورزشي لوبې هم ترسره شوي دي او د هېواد له نورو ولایتونو ورته سیلانیان ورغلي دي. په طبیعي ښکلاګانو سینګار نورستان کې د تیرو څو ورځو پرله پسې اورښتونو له امله د څو ولسوالیو په درو کې اوس یوازې ورانۍ تر سترګو کیږي. هغه مینې چې خلکو په نشت امکاناتو د غرونو په دې لمنو کې په ستړو رغولي وې اوس یې کنډوالې پاتې دي. ځایي خلک وایي بېلاسنیوي پاتې دي ځکه دا ولایت او خلک په دې وروستیو کې د ګڼو ادرسونو له دید پناه پاتې دي. او نور ډیر خساره شوی دی پورې وردی خلکو خساره ډیره شوې ده تر سره کم وړی دی او د دې لپاره کوم دغه معاشات یې حکومت یې زموږ عمارت کومک وکړي نو دا به ډېر ښایي. نورستان کې له نورو ولایتونو چې وروستیو کې سیلابونو ځپلي ډېر ځاني او مالي زیانونه اوښتي. سیلابونو ګڼ کلي وړي د ځایي خلکو په خبره چې خو او شا اتیا تنو ته د دغه ولایت په بېلابېلو ولسوالیو کې مرګ ژوبله اوښتي. سلګونه جریبه کرنیزې ځمکې تخریب شوي، څونه مالونه سیلابونو وړي او تر شا یې په کنډوالو بدلې درې پرې ایښي دي. د کمو د ګل سیمې چې کومه چې راوتي هغه ته یو وړوکی غوندې کلی او چې انول په نامه یو کلی اوږېږي تقریبا شلو تنه کسان شهیدان شوي دي او همدارنګه تر 500 پورې مرګ ژوبله اوښتې ده. دا یو ډېر پرنفوسه کلی او وړوکې ساحه وه کلی خلک زیات پکې اوسېدل. نورستان کې د لوی ولارو ستونزې د نن او پرون خبره نه ده. لکلونو دا خلک د لارو د نشتون له امله رنځ وړي خو هغه لارې چې د خلکو په بیل او کلنګ رغولې وي او د ضرورت پر وخت به یو شمیر ولسوالۍ له مرکز پارون سره نښلولې اوس د سیلابونو لارې دي. په لرو پرتو درو کې خلک ګڼو بشري مرستو ته اړتیا لري او ان تر شنه اسمان لاندې د راتلونکو سیلابونو له خطرونو بچ نه دي او لاس تر زنې ناستې چې هیڅ لاسرسی ورته نه کیږي. د شلو سوالی د مردیش نه ونی ساتر د بازګر خپل ورتاوی د غزي پورې تقریبا 15 کیلومتر سره د نیواز په یو ځای کې خراب شوی دی. زه کوم پرونه چې ټول راوتی دلته بیا په مرکز پارون کې د څلور ولایتونو د اولمپیک لوبو د راغلو لوبغاړو نندارې ته نورستانیان له ناورین سربیره مینه ورکوي. خپلې دودیزې لوبې ورسره په مات زړه ترسره کوي او راغلو ته چکچکې وهي. لوبو ته له لرې پرتو ولایتونو راغلي میلمانه د لوبو د ښه ترسره وي او نورستاني میلمه پالنې خوښ ښکاري. خو د نورستاني ولسونو په مینو د تیر شوي ناتار په تړاو په حکومت او نورو مرستندوی ادرسونو غږ نه کوي. داسې غونډه جوړه شوه واقعا دلته ډېر زیات استعدادونه خپل وړتیاوې وښودلي. نورستانیانو نه مننه کوم چې زموږ ډېر قدردانی او عزت یې وکړو او خصوص د محترم والي صاحب نه چې موږ یې په نغدو پیسو ونازو نغدي جایزه موږ ته راکړله. هاخوا د نورستان ولایت حکومتي مسولین هم خلکو ته د سر او مال د درنو زیانونو او اوښتلو خبره مني او وایي په ګڼو سیمو کې لاس په کار شوي. د نورستان د والي ویاند وایي چې زیانونه په ډېره لوړه کچه دي او نړیوالې موسسې او مرکزي حکومت یې باید د جبران لپاره ورسره لاس یو کړي. د تیرو بارانونو او د شدیدو سیلابونو د نورستان په ولایت کې خلکو ته مالي او ځاني تلفات اړولي دي. سیلابونو او پیښو په هغه لومړیو شیبو کې
د نورستان والی د اړوند موسساتو او دولتي ادارو سره ناسته وکړه او د هغوی څخه یې وغوښتل چې صابو ته د خلکو سره د همکارۍ لپاره خپل ټیمونه ولیږي. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان د هوا پیژندنې ملي ادارې په ختیځو ولایتونو کې د لا سختو اورښتونو د اټکل خبره کړې، خو نورستان ته له کونړ ورغلې لاره هم په ګڼو برخو کې د تګ راتګ وتلې ده او راتلونکو خطرونو ته د دغه ولایت خلک د خدای په هیله پاتې دي. سحر ګل احساس، شمشاد نیوز، نورستان. د پروان ولایت د امبیروختي ریاست له لوري د تاریخي خوراکي توکو د راټولولو لړۍ پیل کړي. مسؤولین ډاډ ورکوي چې په جدیت کار کوي او په هډو کې به هیڅ تاریخي توکي پرې نه ږدي. دا په قربان کې هغه تاریخي 15 ټنه بیلابیل خوراکي توکي چې د پروان ولایت روغتي ریاست له لوري د سوداګرۍ خونې په مرسته راټول او وسوځول شول. مردم و به خاطر رشد ظرفیت بازار خود، به خاطر رونق بازار خود، موادهای تاریخ گذشته را جمع‌آوری نمودیم. تدی موادو که خود نوشواباب دی، پیپسی باب دی، اندرنگا بکی روب دی بکی، اندرنگا بیسکورت و کیک دی بکی، مختلف شایندی. مسئولین وایی چه پا یار برخه که پا جدیت سرکار کوی، اولپات نور و حتی و به هم تاریخ تیری توکی را طول کردی. از ساعت 8 کار شروع میکنیم تا ساعت 5 بجه 6 بجه ما در تمام نقاط ولسوالی سیاکت غربان مواد تاریخ گذشته از درجاتا، از قنچا، خوازغر، برای خشکی از تمام ساعت ولسوالی تا به شام ما در این ساعت کار کردیم. لطی رو سوکلون راهی سیدا لومرای زلده چه ده مسئولین و لوری ده بازار ساره نپا جدیت سرکیگی او ده تاریخ تیر و توکو په تلاو دار دول اقدام تر سرکیگی. ده غربند و سیدون که بیاد سیمهیز حکومت لده کار خوختی اوایی لده سره بده روغتیایی ستونزوله رامنستکی دو مخنیوی وشی. یک کار نیک و یک کار پسندیده بوده و ما یک اقدام خوب میگیم، چون از بسیاری امراض و مشکلاتای مریضی جلوگیری میشه. ده هیوات بازارونو که ده تاریختی رو توکو ده راتولاولو لڑای ده سیمحال پیل شوه چه عملاً پیگن و بازارونو که تاریختی رو توکیشتون لری. زایی خلق لمسئولین غاری چه پیاده برخه که کوتلی گامون پورتکری او ده خلق و روختیات ده پاملر نزیاتکری. پامتی سر مقابل کنگم پای ترسیگل مالتیو منه نخواه غرمان خیشی بولاری.